أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. سورة المائدة کی بیانو د سلورو مسائلو تحریمات الله، تحریمات العباد، نذور الله او نذور العباد، کم شی چې الله حرام کړی دی نو هغې ته حرام ووایي، او کم چې بنده حرام کی نو د هغه په خوله یو حلال شی نه حرامیږي. د الله په نوم نظر او منخته ورکوي او د مخلوق په نوم منختې مه ورکوئ. سورت لس بابونه او نه بابونه مخکې ذکر شو، اوس د دې ځای نه لسم باب شروع کوي تر اخره. او په دې باب کې اعاده کوي د هغې مسائل اربعو، تحریمات د الله او تحریمات د غیر الله، نظر د الله او نظر د غیر الله، بیا تعلیم د دین په 101 کې عورت کوي په تحریماتو د غیر الله مخصوصو، عورت کوي په دلیل د مشرکینو باندې. اول رد کوي په تحریمات العباد، یا ایها الذین آمنو، اے هغه خلکو چې ایمان هم راوړی دی، یعنی ایمان والو، لا تحرمو طیبات ما احل الله لکم، محرموی پاک سیزونه هغه چې حلال کړی دی الله تعالی تاسو دپاره. نو دا رد شو په تحریمات العباد، چې بندگان یو شی حرام کی نو هغې ته حرام مه وایې. لا تحرمو طیبات ما احل الله لکم، محرموی پاک سیزونه هغه چې حلال کړی دی الله تاسو دپاره. ولا تعتدو، او زیاتې مه کوی، ان الله لا يحب المعتدین، یقینا الله مینه نه کوي د زیاتې کوونکو سره. حلال شیتا حرام ویل دا اعتداد او زیاتې دی. وکلوا مما رزقکم الله، خوری. نو دلته دا امر د اباحت د پاره دی، یعنی جایز دی تاسو له داغې خوراک، دا نه چې خامخا خوری ګنې ګناهګاری کو نه خوری. خورای باز داغی نه چې رزق درکړی دی تاسو ته الله حلال او پاک، حلال چې حرام نه او طیب چې عقل سلیم ته نفرت نه کوي، ویریږي د الله غزات نه چې تاسو په دې الله باندې ایمان لرونکي. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، اوس که تا د یو شي نه قسم خوړلی دی نه به خورما، نو قسم مات کا داغی کا پارا ورکا خورای چی جایز شیر. لا یؤاخذکم الله، ننی ستا سلر الله، باللغو فی ایمانکم، پا لغو قسمون استا سو باندی، پا زول و عبس قسمون استا سو باندی. مخ که ما تفصیل کرو، امام شافعی سے وی دا اغا بلا اراده قسم دی، چی او سڑے نسو قسم ورکی او نا داغا قسم تلده دی، خو بس خبرې سره دخلی نه قسم راوزی. نو دا په دې نیول نشته، خو دا عادت نه دی جوړول پکار. او امام ابو حنیفه صاحب وایي چې یمینی لغو دا دی چې یو سړی په یو خبره په نسیان سره قسم وخوړه. څه مطلب؟ یو سړی دی چې هغه یو کار نو کړی،
او خپل غالب ګمان یې داو چې ما کړی نو قسم یې پیو وکړ. وروسته چې بیا سوچ کوو یې لکه دا خو پاتې شوی ما نه بیا ما نه و کړی یا یو کار یې کړی او غالب ګمان یې داو چې ما نه دی کړی نو ده خو د خپل ګمان مطابق قسم صحیح وخوړه خو لیکن دی خطا شوی دی نو په دې نیول نشته. ولاکی یو آخذکم لیکن نسی تاسو الله بما عقدتم الایمان پاغی باندی چی قص کرده ده تاسو الایمان ده قسمونو پاغی بام نیسی چی تاسو ده زلن ده قسم اراده کرده ده فکفارتو اطعام عشرت مساکینا فس کفاره ده ده قسم کفاره ده قسم نی خان کفاره ده حنس ده چی کرده ده قسم مات کنو کفاره بورکی قسم ده نده مات کرده نو کفاری تس ضرورت ده فکفارتو پس کفاره د حانس کېدو د هغې یعنی چې قسم دې مات کا اطعام عشرت مساکینا خوراک ورکول دي لسو مسکینانو ته لس مسکینانو لکه ورکې مولانا صاحب غنم ورکې نو نیم نیم سوا او د غنمو نه بغیر نوره شیا ورکې نو یو یو سوا دا به یو یو مسکین له ورکې لس پکې شرط دی ها کټول دی یو لور کړل کپاره نه کیږي او کدا غنم نه ورکه ډوډۍ ورکه نو دوه ټیمه به دعوت ورکه روزه کې دعوت کې نو پښمنی او ماخام او بغیر روزه د نو غرمه او ماخام کې یا سهار او غرمه کستا خو خره خا فکفارته اطعام عشرت مساکینا من اوسط ما تطعمون اهلیکما یو شرط بدای چې لس بل دا چې مسکینانی مالداران نه خان او اوس خو خستا ده کته ځان له ډیر خرچ کې نو کوه خو لکه لازمي نه ده چې خامخا ډیر خرچ وکړه کور کې چې عام طور سره تاسو خوري نو هغه شی ولا تیار کا او ولا ورکا من عش اوسط ما تطعمون اهلیکم د درمیانه هغه نه چې تاسو خوراک ورکوه خپل اهل تا درمیانه چې تاسو خوري او کسوتهم یا جامی دا غیدی لسو مسکنان لجوڑی واخلا او تحریر رقبا یا زاد ولد غلام دی غلام ازاد کن او تحریر رقبتن یا ازاد ولد رقبتن دا غلام فمالم یجید پچا چه وسو نموند دیر طول وسی نکیگی فسروجی دیونی سی سلاست ایامین دری رزی ذالک کفارت ایمانکم دا کفارت قسمون استاسو دا اذا حلفتم کل چه تاسو قسمون اخری او بیا حانس کی زانا وحفظو ایمانکم حفاظت کوئی دا قسمون استاسو کذالک یبین اللہ لکم آیاتی لعلکم تشکرون دارنگی بیانی اللہ تاسو تخپل آیاتنا دید پار چه تاسو شکر اباسی یا ایها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان اس دویما مسئلہ اغه سره تحریمات الله چې الله او ته حرام ویلي دا غي نزان ساتي یا ایها الذين امنوا اے د ایمان والو انما الخمر یقینا شراب والميسر جواری والانصاب او انصاب انصاب دا جمع د نسبون دا یا نسبون دا دا ستوی لیکی کی کل ما نصبا و عبد من غیر الله تعالی من شجر او حجر او غیرهما هر اغا شه چی اغا و درول شوی دی او دا غی عبادت کولی شی دا اللہ نما سیوا کاغه ونه دا او کاغه ګټه دا او کاغه زیارت دی او که قبر دی هر شی چې دی ښه والانصاب او علالی کول په دربارونو باندې والازلام قسمت معلومول په غشو باندې دا څلور واړه رجسن من عمل شیطان ګندې د عمل د شیطان نه دی رجس هم ګنته وی نجس هم ګنته وی رجس هغې ته وی چې بوی تی نه ځي او ګندی او نجس هغې ته وی چې ګنده بوی تیم ځي فاجتنبوه پس ځان ته وساتئ لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ
انما يريد الشيطان يقينا غواړي شیطان دا چې واچي ستاسو منځ کې العداوت دشمنی په ظاهر کې والبغضاء او بغض او حسد په زړونو کې فی الخمر پسکلو د شرابو کې والمیسر او پکولو د جواری کې شرابیان او جوارګر د دې اکثر یو بل سره دشمنیانې ډېری ویصدکم عن ذکر الله او غواړي چې بند کی تاسو د الله د عبادت نه داسې خلک بیا دین کارم نه کوي وعن الصلاة او د مانځنه د الله د ذکر او د مانځنه فهل انتم منتهون آیا ای تاسو من کیدونکي نو مطلب دا دی چې منع شئ دا اخیری آیتو په حرمت د شرابو کې او مخکې ما تفصیل کړی دی چې درې آیاتونه قرآن کې د شرابو دي اول داو چې فیهما اسم کبیر و منافع للناس ګنام پکې ډیره ده او پیدیم دي نو چا به ګنا ته قتل چا به پیدې ته قتل چا به سکل چا به نسکل بیا حکم راغی د سورت نساء یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتی تعلموا ما تقولون نشی حالت کې منځ م کوئ نو د منځ حالت کې نشه به نئ نور کوئ خیر دی نو آخری آیت بیا دا راغی چې شراب د دې نه بعد بیا مکمل حرام شو واطیعوا الله تابعداری وکئ د الله واطیعوا الرسول او تابعداری وکئ د رسول د الله واحذروا ځان بچ کئ د مخالفت د الله نه فان تولیتم پس که چرته تاسو واوړېدئ فاعلموا پس پوه شئ انما علی رسولنا البلاغ المبین یقینا په پیغمبر زمون باندې رسول لښکارا بس تاسو باندې حجت قائم شو نور کار د الله دی هغه به درسره حساب کوي لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناحنا نشته پای کسانو چې ایمان راوړې دي او عملونه کړې دي نیک جناحون ګنا دا اوس په دې آیت کې تکرار دی خو لګونه تو سوچو کا په دې کې مقصد دې آیت کې دا دی چې کوم خلکو د شراب او سکل د شراب او د حرمت نه مخکې کړی دي نو ګناهګار نه دي خو چې آینده کې ځان ساتي خو په دې آیت کې الفاظ مکرر راځي دا تکرار نه لري زه وضاحت کوم اول معنی وګورئ لیس علی الذین آمنوا نشته پای کسانو چې ایمان راوړې دي وعملوا الصالحات وعملونه کړی دي نیک جناحون ګنا فیما تعیمو پاگی که چیغی کم خوراک کرده ده این اسکلی دی شراب او حرام خوراکی کرده ده ایزا متقو کل چی زان بچ گئی و آمنو ایمان روڑا و عملو صالحات ملو نکڑی دینک سم متقو بیای تقوا و کڑا زان بچ کر و آمنو ایمان روڑا سم متقو بیای تقوا و اختیار کڑا و احسنو خیست عملیو کر یا خا والله يحب المحسنين الله بنا کی خیستا عمل کون کو سرا نو پدی یو آیت کی دریز الخلب زی آمنو را گلے دے او دری کرت لفظ دا تقوی را گلے دے او دو کرت لفظ دا عمل الصالحات را گلے دا خو تکرار شو دیر زیاد دیسا مطلب نو یا خو آسان خبر دا چه دا تکرار برای تاکید دی چې صحیح ایمان راوړي او صحیح تقوا اختیار کړي او دارنګه صحیح عمل صالح وکړي نو علاوه به تا ته ګنا نه وي که تش برای نام ایمان دی او برای نام تقوا ده نو خود به ګناګاری یو دویم دا دی چې دې کې د اول امرونه مراد ایمان بالتوحید دی دویم آمنون مراد کمال بالاعمال دے چې سړی د ایمان نه پس اعمالم کوي کامل ایمان دار دی چې اعمال ورسره شي او دریم ایمان آمنون مراد دوام علی الایمان شو نو د درې واړو ایمانونو مطلب بدا شي ایمان یې راوړه او د ایمان نه وروسته د ایمان نورم مضبوط که په ښایسته اعمالو او بیا په دی ایمان باندې تر مرګه پورې قائم دائم پاتې شو ثم امنو کی دا
و آمنو اخیری چی دے دوام علی ایمان شو او دریز اللبز تقوا دے نو اول تقوا نا مراد التقوا من الشرک د شرک نزان بچ ساتی ایمان راوڑی او شرک نزان بچ ساتی دویم تقوا نا مراد تقوا من المحرمات والکبائر د حرام او د لوی گناہوں نزان ساتی او دریم تقوا نا مراد تقوا من الصغائر والشبهات د وړو گناہوں او مشتبهات نمزان ساتی او هدل للمتقین کی تا تمام پورا وضاحت کړو چې د تقوا مراتب دی امام علوسی روح المانی کې لیکلو اول تقوا من الشرك وا دویم تقوا من المحرمات وا دریم تقوا عن الصغائر وا سلورم تقوا عن الشبهات وا او پنځم چې اخیری درجه وا چې مباحات او نم پکې ځان ساتي ولی وقف به ضایع کیږي کنه او اول عمل الصالحات نه مراد چې فرائض په صحیح طریقې ادا کړي او دویم عمل الصالحات نه مراد چې د فرایزو نه بغیر نور د دین کم احکامات دی واجبات دی سنت دی مستحبات دی دی باندې عمل کوي نو دا تکرار نشو خان یا ایها او مقصد د آیت دا شو که یو سړی د حرمت نه مخکې شراب سکلی وس حرام شو نو دی ګناګار نه دی چې ځان ته وساتي او که وس ته ځان نه ساتي نو بیا به ګناګاری یا ایها الذین آمنو لا يبلونكم الله بشيء من الصيد اس پدی کی هم تحریمات اللہ دی چې الله حرام کړی دی نو هغه نه بزان ساتي خان یا ایها الذین آمنو اے د ایمان والو لا يبلونكم الله خامخا امتحان کوي پتا سبحان الله بشيء من الصيد په یو شی سره د ښکارنا تنالوه ایدیکم و رماحکم چه رسیگی غیت لاسو نستاسو او نیزیستاسو اللہ یو سڑے حرم تلال و حدود حرم کی دے کدے بغیر احرام هم دے نو دل اخکار ناروا دے دا حرم پو حدودو کی یو سڑے دا حرم دا حدودو نبہر دے نو که احرام نشتا نخکار جائز دے که احرام تړلې دې نخکار سدې ناروا دې لکه اوس پاکستان نه وسړې دې او پېښور نه یا اسلام آباد نه هغه احرام تړل دلته نه په دخکار حرام شو کدې په دې لار کې روان دې ورشه ولا مخه درازې دې په گزار نه ولی چې احرام حالت کې دې او که احرام کې نه دې نو تر حرم تر حدود پورې چې دې ښکار کې نو کولې شي حرم ته نه وته حدود ته نو بیا کې احرام کې دې او کنه دې ښکار به باندې صحیح شوان صحابه با دا مدینی نرا روان شو او مکیل بطلل نو لارا که خودیر سفری دی پایی که بچه دی نو ار قسم حالات را تلل ورزی بلگی دی شپی بلگی دی او اد تا میقات چه دی نو دا مدینی منوری نده خان زل حلیفه چه اوتوی داغی نه احرام تڑی نو دا خود مدینی نه چه دو دری میل را بار شیر با دغل تا دا مسجد دی نو بیا به مکی پورې دا ټول سفر دی نو په دې لارو کې شاړین دی هر قسمه شی نه راځي بخاری کې راځي صحابي وایي مونږه را روانو ابو قتاده رضی الله عنه وایي مونږه را روانو زما احرام نه و او د نبی علیه السلام او د صحابه و احرام نبی علیه السلام لږ مخکې لاړ زه یو ځای کې کېناستم ځان له مې سپلۍ ګنډله چې سپلۍ مې ګنډله په دې کې دا صحابه دی او سارانې ځنګلي خر یې ولیده او ځنګلي خر غوښه پاکه ده کورنۍ خر پلید ځنګلي پاک نو وایي ما ته چې دی نو داسې ګوري او خاندي خو غږ نشي کولی ځکه چې دا مسله ده چې ته به چاته ښکار ښیوم نه چې هغه ښکار دی ورشوې که نو خاندل یو بل ته غږ نه کوي ما خپل سر کته کړی دی ګورم نو دی خان دی زم چې څه چل دی نو وایي بس غږ نه کوي وایي چې ما ګیر چاپېره وکتل نو زما په نظر پرېوته چې دا خو خر دی سارانې بس وایي آسته مې ورټوپ کړه آ چې ورټوپ مې که نو
دغه رانه پاتې شو غش یا لیندا دې ته مې چې دا چابک رانه پاتې شو وای دې ته مې چې دا چابک راکا وای چې مونږ له ولې درو مونږ بل سره امداد نه کو دې نو بیا مې را ټوک کو چابک مې را واغستو بیا ورو خط اور پسې ولګید نو هغه مې وښته چې مې وښته نو را مې وړه نو دیله مې ورکا او نبی علیہ السلام مخکې روانو یو پتون مې نبی علیہ الصلات والسلام لور نو کچرته یو غیر محرم سړی اختیارو کې نو محرم بیا پړی شي هیڅ ګنا بیا نشته یا ایو هر لذین آمنو اے د ایمان والو لا یبلوانکم الله خامخ امتحان کوي پتا سبحان الله بشیء من السویر په یو شي سره د ښکارنا تنالوه ایدیکم و رماحکم رسیږي هغې ته لاسونه او نیزې ستاسو دومره به تا سره نږدې ګرځي چې په لاس یم رانیولی شي امتحان یې که نه او په نیزه باندې پرې ګزار کولی شي خو ګوره څه به ورته نه وي لیعلم الله من یخافه بالغیب دې دپاره چې ښکاره کړي الله هغه چا لاره چې یریږي د الله نه په زړه کې په پټه باندې فمن اعتدا بعد ذلک فله عذاب علیم بچا چې زیاته او که پس د دینا پس هغه د پاره د عذاب دردناک یو شی به مالته نه وجنی بعضو د مرګ اجازت شریعت ورکړی دی احرام کې هم وجلی شي حرم کې دننې هم وجلی شي حدیث کې راځي خمس فواسق یقتلن فی الحل والحرم پنځه سیزونه دی فواسق نقصانی دی چې حل او حرم دواړو کې دغه مرګ جایز دی یو الغراب کارغا دویم والحداء تپوسا دریم والعقرب لړم سلورم والفارا منگک او پنزم والقلب العقور چچون کیس پہ د دی مرگ جائز دے او دا ولی پرتبی لیکلی دی کارغا چه دے کنا دا د حاجیانو نا سامانو نا تختی کڑی تختی او کله کله ډیر ناشنا کار شي قیمتي شی و تختی خا بخاری کی راضی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خاله به یو زنانه راتله یو غریب عاجز هغه وی یو ځل ناستو او هغه به ویل چې و یوم الوشاح من تعجیب ربنا د وشاح عرض نه ده دا زمونږ د رب پر هغه ورځو کې سناشنا ورځو زمنګ در رب هغه ناشنا کارونو کې یو ناشنا کارو حضرت عائشه ما وتویل چې ما ته په قصه کې چې دا څنګه چلو نو ما ته هغه ویل چې دا څه کارو چې زه د وین زو ما د خپل مالکان درنګ نم غریب تور و ډیر عاجز خزو نو وی زما هغه مالکان چې دنه یو وړه ماشوم و او هغه په غاړه کې چې دنه د سرمنی یو هارو په خوا به جوړول سرمنو نه به م جوړول پای کې به مری اچولې وړې خسته طریقې سره نو د هر سرمن هارو هغه ماشومې غاړې کې رئیس ته لارې کې چته ګرځیدا نو مرغۍ راغلې و او هغه هارې ته تختولې تپوس راغې یا تپوس غالبا هغه ته د هارو تختو چې وی تختو نو زما هغه مالکان ورپسې ګرځیدل چې هار روپ دی یو ځای ګوره بل ځای ګوره هار نو نو وی ویل چې دا به دی وینځي پټ کړی نو بس زما تلاشی ما ته چې تا پټ کړی دی من چې ما نه دی پټ کړی زما د ټول بدن تلاشی واغسته حتی چې د نازک بدن تلاشی م واغسته چې دا به تا پټ کړی نو ما چې ما نه دی پټ کړی زما بېزتي مې وکړه ویم والمه ویم ټکولمه وای ما الله ته جړل چې یا الله تا ته پته ده چې زه بې ګناه یمه او دا اوس ما باندې راړی وای هغې وی چې دلته نور سکونو نه څنګه تا نه دی پټ کړی چې تا نه دی پټ کړی دلته نور څوک خوته وي او دا ماشومه ده او د دې کور خلک دي د کور خلکو اغستې نه دی نور څوک راغلي دي او ته یې ما نه دی پټ کړی نو هغه یې زما نه منل په دې کې مونږ خبرې اترې کولې او هغه مارغه واپس راغی او هغه هارې راوړو د دوی د پاسې را وغورځو نو یوم الوشاح من تعجیب ربنا دا د هار هغه رس ناشنا زمونږ د رب په هغه ناشنا کارونو کې یو کارو چې مرغۍ یو شی ویسي او دونه پسې خلک ګرځي ګرځي او واپس یې راوړي دا څه ناشنا خبره وه وای دا الله زما پرده ساتله چې زما صفایي کېدله چې دا بې ګناه ده او دا غریب تاسو تنګه کړې ده نو دا سیزونه چې دی نو دا سامانونه تختیی نو حاجیانو سره قیمتي سیزونه یي نو که چېرته یو بټوې ته اوچته کړله د پیسو ډکه
نو اجي سي خو بسل تطبيق ناس تي دغه شان یا وسره مطلب سره دي سپین دي یا د خوراک سامان دي کنه وغه کوینم تخت نوې خراب وي کی کنه ګنده کی توي کی نو د کارغه وجل جایز دي دتم په دې پټو کې ذمہدار چې کارونه کوي نو دا لوډي موډي ځوړند کړی دا کارغان پټونګي وي نو کارغه د دې وجل په دغه جایز او بل تپوس کې دغه کار دي چې دام سامانونه تختې د خلکو نه پنجو کی او اقرب لړم چې دینو دا زهریله دې کټه کې درک نو بیا بدن عبادت پاتې شي نو د دې وجې نه مرګ جایز دی او منګک کې دا نقصان دی منګک خو نور دونه تور نه کوي خو د منګک نقصان دا دی چې دا د حاجیانو قیمتي سامان خرابوي کمبل د نو کاغې د لووال نو بسوري وي جامې جوړې د لووال نو سورې کړي وي او دا رنګ سپیم چې دی خطرناک دی ګوري چې نو بیا به عبادت نه پاتې نو چې کوم تا ته ضرر رسوونکی شی دی نو هغه د خپل ځان د حفاظت د وجې نه وجل صرف جایز صحیح شو مارم په دغې حکم کې دی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو خامخا امتحان کوي په تاسو باندې الله په یو شي سره د ښکار نه رسیږي هغې ته لاسونه او نیزې ستاسو دې دپاره چې ښکاره کړي الله هغه چا لره چې یریږي د الله نه په زړه کې چا چې زیاتی وکړه پس د دې نه پس هغه دپاره به عذاب درناک اے د ایمان والا مو وجن اختار لره په داسې حال کې چې تاسو په احرام کې حرم مان فی الاحرام یې یا داخلون فی الحرم حرم کې دن نه چا چې وج د لر استا سنا فس فقصرا دا متعمدن قران کې خراجی چې قصدن دې مړ کو نو دم بې جزا بې خطا ان مړ کې نو یا جزا به نه نو د خطا ان حکم په حدیث کې دی ښا پې کې جزا د بیا که قصدن دی مړکا او که خطا ان جزا شتا احتیاط ولې نه کې فمن قتل ومن قتله چا چې وجد لره منکم ستا سونه متعمدن فقصر پس سزا ده په مثل دا غ چې هغه وجلی دی مین نه عمد زنا ورونه چر پایانو نه حکم په سل يحكم به په سل بکې پاره باندې زوا عدل منکم دو خوندان دین صاحب ستا سونه چې دو کسان دا په سل او کی چې آو دا د دې برابر دی مثلی سوری یا که مثلی سوری نه ملاویږي نو د دې قیمت دومره برابرېږي صحیح ده هادیان دا قربانی وی ابلغل بالغ الکعبه رسیدونکي کعبې ته څه شی دی وجلې دی د هغې مناسب شی به اخلې او ازادې وي یا د هغې مناسب قیمت به ورکې او کفاره تو طعام مساکینه یا کفاره به ورکې د هغه طعام مسکینانو ته او عدل ذلک صیاما یا د طعام وس دی نه کیږي غریبی دا غی برابر به روجی نیسی نو روجی به څنګه یي طعام به حساب کی چې دا د سونه طعام شی دی نو بیا به د هر نصف سوا د هر نیم سوا په مقابله کې به یو ورځ روجه نیسی نو مثال که لس سوا دی که نه لس سوا نو بیا به د تسو روجی نیسی شل روجی بنیسی ځکه نیم سوا چې دی نو بیا د هغې شلم سه راځي داسې پنځه سوا قیمت دی نو ته به بیا لس روجی نیسی داسې دې دپاره چې اوسه کې سزا د کار د هغې د خپل کار عف الله عما سلفا یاره پخوا که داسې شوي که نه نو اوس د هغې به څه حکم وي معافي کړې ده الله د هغې چې پخوا تیر شوي دي ومن عاد څوک چې واپس راوګرځېد فینتقم الله من پس بدله به واخلی الله دا غنا والله عزیز ذو انتقام الله دے غالب او خاوند بدله غستو او حل لکم صید البحر و طعامه متاع لکم وللسیاره حلال کړی شوی دی تاسو د پاره صید البحر اختار د سمندر ګور احرام په حالت کې صرف د وچ اختار حرام دی که سمندر کې میان میان یو سړی نسی احرام کې دی نسی دی کنه څه ګناه پکې نشته ښه حلال پرې شوی دی تاسو د پاره ښکار د سمندر و طعامه او خوراک د هغې متاع لکم وللسیاره سکه د ستاسو د پاره او د قافلې والو د پاره و حرم علیکم صید البر ما دمتم حرما او حرام کړی شوی دی په تاسو باندې ښکار د وچې تر څو چې تاسو په احرام کې یئ واتقوا الله الذي الیه تحشرون ویرېږئ د الله هغې ذات نه چې دی الله ته به جمع کړی شئ تاسو جعل الله الكعبة البيت الحرام اوس سلورم مسلا چې د الله د نیازاتو قدر وکي عزت وکي جعل الله الكعبة البيت الحرام ګرځولې د الله مقرر کړې د الله کعبه کور د عزت
قیام للناس سبب د ژوند خلکو تر څو چې خانه کعبه آباد ده نو دنیا آباد ده او چې ورانه شو نو دنیا به ورانه یا قیام للناس سبب د امن د خلکو د ژوند خلکو چې دې ته دن نه پامن وي و شهر الحرام او ګرځول د الله غ میاش د عزت والهدیا او غ قربانی والقلائد او غ امبل ولا سروه چې د حرم قربانی ده ذالک لتعلم هدیا اغا چې یو سړی نظر منلې ده د حرم یا یو سړی باندې دم راغی قربانی کوي کنه دا او قلائد چې سړی مطلب التحج تمتع کوي نصاروی ځان سره بوزي اوس خوار سال ته ملاوي کنه په خو دومره انتظامات نو نو تا به ځان سره ساروی بوتنو آباد بیا تعالی لو والقلائد وامبل ولا ساروی ذالک لتعلم دادید پر جتا سو پوشی ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض یقینا الله پویږي پاغی چې اسمانونو کې دی او پاغی چې زمکه کې دی وان الله بكل شیء علیم او یقینا الله پار شی باندې پواده دا د حرم د عزت اشیا دی او دغه قربانی دی د بی عزتی ناروا ده دی په خیال کې عزت کې اعلمو پویش ان الله یقینن الله شدید العقاب سخت عذاب والا دی او یقینن الله دی بخنه کونکه مهربان ما علی الرسول الا البلاغ تسلی د پیغمبر علیه السلام تب پس د بیان نه ما علی الرسول الا البلاغ نشته په پیغمبر علیه السلام باندې مگر رسول دی کار د پیغمبر تبلیغ دی بیان دی والله یعلم والله پاکویږي ما تبدون و ما تکتمون پاغی چې تاسو ښکارا کوئ او پاغی چې تاسو پټوئ قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث وای نه دی برابر الخبیث پلیتا والطیب او پاک یو معنا خبیث معنا حرام مال والطیب او پاک مال حرام او پاک کلم ندی برابر ولو اعجبک کثرت الخبیث اگر کد پلیت مال او د حرام مال ډیر والے تا تعجب کې ورځي که حرام ډیر هم دی کنه خدا پاک ته نه لګ بهتر دی ولې چې حرام ډیر خوړي خو ډیر په بیا جهنم کې سوځي نو څه پیدا ده بل معنا خبیث معنا پلیت یعنی کافر او طیب معنا موحد او مؤمن ولو اعجبک کثرت الخبیث پلیت یعنی کافر او موحد نه دی برابر مشرک او موحد نه دی برابر اگر کدا کفار او مشرکان ډیر زیات دینوی دي کنه سبب یو کې خان یو مرګره پکار دی خو موحد پکار دی درې معنا نه دی برابر الخبیث د الله نافرمان او طیب او د الله تابعدار اگر کدا نافرمان ډیر دینوی دي کنه او بل لا یستوی الخبیث او طیب ندی برابر الخبیث بیکار مال و طیب او پاک مال اگر که تعجب کی اچی تا لرا دیر والد آغیر دیو بیکار مال لکشه دا اللہ پنم ورکوا خو پاک خشه ورکوا پاک دیر بسو کی چی سائل یل تو ورزی تو ویدا واخل دا اللہ پنم وغی تانوالی چل تا خوشوی من دا خوش خاشوی دیدی بانی سوک سکی نوال تی دیران تولی لگ ورکا خو خشی ورکا بہتر لن تنالو البرا حتی تنفقو مما تحبون فتقوا اللہ پسویرے گی دالانا یا اولی الالباب خواندانو دا عقل لعلکم تفلحون دید پار چتا سو کامیاب شئی یا ایوہ الذین آمنو لا تسألو عن اشیاء ان تبدلکم تسوکم پدی کی اس تا ارشاد دے تعلیم ورک خودنا کی تعلیم د دین تا چې د دین تعلیم حاصل کئ خود دین د پوی د پاره چل همز د کئ یا ایها الذین آمنوا اید ایمان والو لا تسالو عن اشیاء تپوس مکوئ تاسو عن اشیاء په باره د هغې اشیاو غیر ضروری او کې ان تبدلکم تسوکم داسې اشیاء که ښکاره شي تاسو ته تسوکم نو تاسو به خفه کی او پریشانه کی نو د داسې اشیاو تپوسونه مه کوئ بې ځایه تپوس نه و ان تسلو عنها که تاسو تپوس کوئ د هغې په باره کې
حين ينزل القرآن كل نازل ولي شقران تبدا لكم نخكار بشتا ستا عفا الله عنها دو مانا گانی ری یو مانا دادا چه دا مخی کم تپو سن بیزای تاسو کڑی ری دا غینا ما پکڑی دا اللہ ما پکڑی دا اللہ دا غینا خوائنده دا پار دا سی بیا مکوا زکتا تا پتا نوا کنا دوی ما عفا الله عنها مانا دا غیشی تپو سن مکوا عفا الله عنها چه اللہ ما پکڑی دا غی دا بیان ولونا یعنی الله پاک په هغه عمل نه دی عمل حکم نه دی را لېږلې او ته د هغې په باره کې تپوسونه کوې نو هسې نه چې ستا په تپوس باندې هغه شی فرض نه شي نو چې الله د یو شي نه خاموش پاتې شوی دی نو تم ته خاموش پاتې شه وایي که به د الله راضي که نه الله دی غفور حلیم بخنه کوونکی او صبرناک په دې ځای باندې تفسیر قاسمی هم لیکلي دي او صفوة التفاسیر هم لیکلي دي دار شکور خپل آداب دی قرآن کې خو الله پاک وایي چې فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون عالمانو نه تپوس کوئ که تاسو نه پوهیږي چې نه پوهیږي نو عالم نه تپوس وکړه خو د تپوس ادب زده کړه یو څو تپوسونه دي چې دا ناجایز دي یو داسې تپوس به نه کوې چې په کم تپوس باندې تا ته په دین کې څه پیدا نه ملاوي فزول تپوس چې وته وي فزول تپوس باندې وخت ضایع کیږي او پای کې خبرې کول ګناه ده لکه یو پیران نبی علیہ السلام ته یو کس پاسد وایي من ابي زما پلار څوک دی نو دې ته اوس څه ضرورت دی چې ته د الله د نبی داسې امتحان اخلي چې ته زما پلار څوک دی نو که داسې اغلا خو نبی علیہ السلام جواب ورکړ چې ستا پلا پلانه دی خبر اخلاص صحیح جواب خو کله داسې وشي انسان دی خدای شي وي مور نه خدای شي ته د بل چا نه پیدا نو نبی غلط جواب نشي ورکولی نو که بیا وایي چې ستا پلا پلانه دی نو بیا به غټه مسله جوړه شي نو د دې تپوس ضرورت سره چې ته داسې تپوس کوې الله د باندې پرده واچوله تم په ځان پرده واچوه دا تپوس ته ضرورت نشته دا یو بل چې دا تپوس کې چې هغې ته فل حال ستا ضرورت نه وي لکه نبی علیه السلام نه تپوس وشو د حج په باره کې العامنا هذا ام للابد دا حج په دې یو کال کې دی کار کال به کو نبی علیه السلام خاموش نو بیا وحی راله چې نه په زندګۍ کې یو ځل دی پرز نبی علیه السلام وایي که زما په خوله دا جواب راغلی وی چې هر کال دی نو بیا به تاسو خو وسو کو نار کال به حج لتلی نو دا تپوس مکه وداسې وستا په وجه باندې به په خلکو باندې هر کال شوی وي نو دې ته څه ضرورت دی بل تپوس د هغې شي چې هغې له پلوقت ضرورت نه وي نبی علیه السلام وایي ضروري ما ترکتکم تر څو چې ما تاسو پریښي نو تاسو ما پرېږدئ تپوسونه بې ځایه مه کوئ او سلورم داسې تپوس چې ته د ګرانو ګرانو مسلو تپوس کې مقصد د ځان په یول نه وي مقصد د دا انسان خطا کولی او د پورې خنداګانې کې چې جواب ول نه ورځي او دا نه ورځي دا تپوس کول هم ګناه ده لکه یو حدیث کې راځي چې نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الاغلوطات نبی علیه الصلاة والسلام د خلکو د خطا کولو نه چې کوم دی نو منع کړی دی چې ته یو سړی خطا کې نو داسې تپوس مه کوه چې په یې کې سړی خطا کېږي سوچ کوي چې زه اوس څه جواب ورکړم او ستا مقصد هم د هغه خطا کولی او پنځم داسې تپوس چې سړی د یو حکم د علت تپوس کې بس دا خو یو الله ته پته وي لکه یو سړی تپوس کې چیرې ځي حائزه زنانا منز بنا را گرزی بیا او روجه برا گرزی دی کسی حکمت دی نو اللہ ور تا منز معاف کرده دی او در روجه ور تا ویلی دی جدا برا گرزوی نو بس دی تا لنور تا پوس ضرورت نشتا جدا کسی حکمت دی دا حکمتیون خو علماء دا زان نبیانه او سکیا بدا سییا بنی اگر چه علماء دا لیکلی دی چه منز ور تا زکا معاف دی چه دی که حرج دی زکه چې په هر میاشت کې څه خاص رزي
د چا لګي د چا ډېرې چې د هغې کې مونځ قضا شي نو چې دا راګرځوي نو دې نه خو ډېر مونځونه جوړېږي نو دا بیا حرج دی او تکلیف دی او روژه په کال کې یو ځل ده او په صرف یو میاشت ده او په هغې کې به چې ته مطلب خاص ورځې بیماري نو په هغې کې دونه حرج نشته دی د کال کې راګرځول د یو څو روژو اسان دي خو په هره میاشت کې د ډېرو مونځونو راګرځول ګران دي نو الله بیا اسانتیا راوسته نو مونځ یې ورته معاف کړه او روژه به راګرځوي خو دا هم د علماو یو خپل سوچ دی قرآن حدیث کې د دې ذکر نه دی راغلی چې ته خامخا دې باندې بیا دلیل هم غواړي چې دا کوم آیت کې راغلی یا کوم حدیث کې راغلی نو دا تپوس تا ګناه ده نو دلیل څه غواړي او بل تپوس چې یو سړی په دې تپوس کې دومره تنګ کې که نه چې هغه د نتیښتې له راشي لکه سوال د بني اسرائیلو عن البقره موسی علیه السلام ورته وي ان الله یامرکم ان تذبحوا بقره نو یو وروره بني اسرائیلو غوانه وه څلوېښت کاله په دې تپوسونو او جوابونو لګېدلي وو څنګه رنګ والا لاله کو څنګه عمر والا لاله کو څنګه کسب والا لاله کو هسې هغه چنجي به پکې جوړول که نه او هغې نه تپوس به ته جوړو نو دا هم ناجایز ده هغه وای خو یې بد راباندې بسیار یو دغه چا ورکړی یو کس ته بل وی چې لږې پیسې راکړې که نه نو هغه وایي دا پیسې څه شی دي نو دا پاکستان روپۍ که نه نو وایي دا چې دی نو د څه نه جوړېږي کاغذ نه کاغذ هغه درکم او که دا د اوسپنې هغه درکم او چینج درکم او که روغ یې درکم هسې هغه قصه شي نو دا هغه شی دی یو سړی ته وایي ما له اوبه راوړه اوبه د له په څه شي کې راوړم ګیلاس کې راوړم او که په جام کې راوړم او ډک ګیلاس راوړم او که نیم دله راوړم او نمکین یې راوړم او که د کوی نه یې راوړم او په کوم لاس کې راوړم اوس دا به هغه وایي چې یاره زه به خپله اوس کوم ستا دې دونه قصو له ما له بس ټایم نشته ما سره کینه مې راوړه نو دا چې یو شي ته د سړي زړه نه کېږي نو بیا بلا قصه دې جوړوي نو دا ناجایز بل دا دی چې سړی داسې تپوسونه کوي چې قرآن کې دا راځي او په حدیث کې دا راځي دا تعارض دی د قرآن او د حدیث په منځ کې نو داسې تعارضونه قرآن حدیث کې راایستل دا هم ګناه ده بل د متشابهاتو په باره کې تپوس کول ته د استوا په باره کې څه وی او ته د الله د اسما په باره کې څه وی ته د الله د صفاتو په باره کې څه وی او د دې نه باره کې تپوس کول ګناه ده بس قرآن کې دي چې الرحمن علی العرش استوا امام مالک نه چا تپوس وکړ نو هغه وایي الاستوا او معلومه د الله استوا په قرآن کې د بس دقه معنی به صرف کوي چې الله په عرش برابر دی بس نور پکې ټکې باخوا دی خوانه وي څنګه دی کیفیت مجهول دی او د دې په باره کې تپوس دا تپوس هم ګناه دی او بل دا دی چې د سلف او د صحابو منځ کې کوم اختلافات راغلي یره جی په دې کې څوک په حق او څوک په ناحق و دا تپوسونه مه کوه مړه تا نه دا تپوس څه ضرورت دی ته چې ته په کومه سادۍ کې پیدا شوې ستا اوس دې سره څه کار دی چې پلانې صحابي په حق او پلانې په غلط و پلانې چې دی نو هغه صحیح دی او پلانې نه دی صحیح چوټا مو او بڑی بات والا کار مه کوه وړې خولې باندې غټې غټې خبرې مه کوه ښه او بل لسم یو سړي نه د تعنت او د چپکولو په دپاره سوال کې شرمولو دپاره نو دام ناروا دي دا لا تسألو باندې قاسمي او سبد التفاسير نقل کړي قد سألها قوم په تحقیق سره سوال کړو د دې یو قوم قبل کوم ستاسو نه پخوا ډیر پخوا مې یو خلک تیر شوي وو مطالبې کولې که نه ثم اصبحوا بها کافرین بیا ګرځېدلي وو پای کافران دا یا خو یهود سوال کړو د بقرې په باره کې او یا علما وایي دا سوال چې دی نو دا کړو اصحاب المائده نو بیا د هغې نه پس انکار هم کړو ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام رستو بد مائدی ذکر بیا راشي ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام اس رد کی پا تحریماتو دا غیر اللہ چی اللہ یو شے ندے حرام کرے او مخلوق حرام کی نو دا د مخلوق په خوله باندې نه آرامېږي ګوره نظر د غیر الله او تحریمات د غیر الله په دې کې فرق دی نظر چې تا د مخلوق په نوم ومنه دا شی حرام شو دا به نه خوري
او تحریمات د غیر الله دی ته وای چې مخلوق یو شی ته حرام وای نو داغه په خلا غنا رامیږي بس ته خوره ته په دینه ګناګاریږي په جاهلیت کې د یو سو خان چې دا د خلکو په ځان حرام کړو الله په غیرت کې ما جعل الله ندی حرام کړی الله ندی ګرځولی الله من بحیرتن بحیرا ولا صاحبتن او نصائبا ولا وسیلتن او نوسیلا ولا حامن او نحاما دا سلور قسم وخان بحیرا صاحبا وسیلا دا خزی وخی وی حام نروخو دا دی پزان بند کرو بحیرا ستاوی علماوی بحیرا ماخوز دے دا بحر نا بحر وی لیکی گی شق شلولو تا جاهلیت کی با دایو طریقه وا چې کله به یو اوخه 15 زله لنګ شو یو قوالداري 15 زله بچ دین اوخه لنګ شو نو د عریبه په 15م زل باندې هغه بچ دین نر بچی راوړ په 15م زل نو د دې اوخي غوږ به سری کړ او دې بچ دین بیا سورلیم پې نه کولا او نه بچا د اوبو نه شړله نه بچا د فصل نه شړله وای دا ډېره قیمتي وخه د په 15م ځلې نر بچی راوړې یو قول دا دویم دا دی چې دا بچا منښته ومنله چې دا اوخه چې دا د دې پی به څوک نسکي دا زمونږ د دربار د ملنګانو د هغه اولیاو د پاره منښته ده ما یمنع درها للطواغیت یا یجعل درها للطواغیت چې د تواغیتو د پاره به د هغې پی خاص شو د هغې په دربار به ومنلی شو نو بس د هغې نښه به دا وه چې دا غوږ به یې وله سیري که او خوشې به یې کړه نو چا به م هغې له ګوتې نه وړوی دا د دربارونو نظر دی نو چا فصل له به لاړو یار ویشړمه نو بیا به رانه پلانې سیب خفه شي او اوبو نه به چا نه شو منې کولی سورلي به پچا نه کوله او ښې مزې به هغې وخې کولې چې سبې خو خو به خوړل سبې خو خو به سکل کم خو به تله تله به ورځ په ورځ به سر بېدا ملنګانو به پیخې مزې کولې پی به مغې خوړل وخې به مغې خوړې دا زمونږ دی او دویم صاحبه صاحبه به دې ته وي چې یو سړی به په سفر لاړ صابا یسیبو په معنه د ازادېدو نو یو سړی چې به په سفر لاړ نو هغه به ویل چې زه سفر له ځمه که زه الله پاک روغ رمټ راوستمه که نه فناقتي صاحبه نو زما اوخه به صاحبه د خپلو خدایانو په نوم به ازاده پرېږدمه نه به پې سورلي کوم نه به ترې غوښه خورم نه به بچی څه اخلم دا د هغې شوه نو چې راب هغې نو غوږ به یې وله سیرې کوه هغه به یې خوشې کړه دې ته به یې صاحبه وي هغه به هم صرف ملنګانو هغې سره کار و بل چا به نه و بیا او وسیله به یې دې ته وي چې یو اوخه هغه به وپېرې به لنګه شوه په وم ځل باندې کې به دوه بچی راوړل چې یو به نر او یو به ښځه وه نو هغه نر خو به حلال که یا به هغه نر چې کوم دی نو پرېښوده او هغه ښځه بچی چې وه که نه دی به ویله چې وصلت اخاها دا د رور سره یو ځای شوه نو هغه به وسیله وه او هغه به یې خوشې کړه د خپلو خدایانو په نوم او حام به هغې اوخ ته وي چې کوم اوخ نه به لس اوخې حاملې شوې بچی به یې راوړه نو د ده شا ګرمه شوې ده دا به چې دی نو صرف د خپلو خدایانو په نوم به یې هغه پرېښوده دا د جاهلیت طریقې وي یو خوا د لږې مړه کېدل بچي به یې وژل وای دې له رزق څوک ورکوي بل خوا یې په ځان دا دومره اوښان ارامول دومره عجیبه خلک وو ښه اول چې دی نو علماو لیکلي دي دا بحیرا او صاحبه او حسام او دا حام دا اوښان چې ارام کړي وو که نه نو دا یو سړی دی عمر ابن لوحی دا ایجاد هغه کړ چې اول هغه داسې کار وکړ نو چې بل ته عبرت واغس نو هغه وکړ نو بل دا شی شروع شو نبی علیه السلام فرمایي چې ما دې په جهنم کې لیدلی و چې کلمې په اور کې ځان پسې راښکلي ولې چې اول دا شی ده شروع کړ چا چې د کمې ګناه ایجاد کړی دی نو ټول عمر به هغه پسې هغه ګناه روان وي هغه وروستو خلک به په خپل ځای ګناهګاري خو هغه انسان په خپله مستقل ګناهګاري نو الله پی رد کئی نا دا حرام کڑی اللہ بحیرا نا سائبا نا وسیلا و نا حام
لیکن هغه کسان چې کافران دي د ځانه جوړی په الله باندې دروغو لرا او اکثر د هغې نه د عقل نه کار نالي و اذا قیل لهم تعالوا الی ما انزل الله کله چې ویلې شي دی ته راشئ هغې ته چې رالیږلی دی الله او راشئ تابعدارۍ د پیغمبر ته قالو نو دی وایي حسبنا ما وجدنا علیه آباءنا کافی دی موږ لرا هغه چې موندلی دی موږ په هغې آباءنا خپل مشران یا آبا انا خپل عالمان زمونږ استادان وی تاسو نه خپو ایدل بس هغه سیدی اولو کان آباؤهم اگر کود د علماء یا د مشران لا یعلمون شیئا ولا یهتدون چې نه پویدل پس شی بانی د دین او نه پکې هدایتو بیا به مور پس زی دا رد دی د هغه پاره تقلید شرکی چې د قران حدیث مقابله کې خپل مولیان او خپل مشران منی یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم اس ترغیب فی تبلیغ دے یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو علیکم انفسکم معنی تا گورے لازم دی پتا سو باندے ساتل د خپل زانونو د نارواونه لازم دی تا سو باندے برابر ول د خپل زانونو لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم گمراه دی نکی تاس لراغ سوک چی گمراه دی نا لا یزر رکم زرار نشی رسول تاسو تا من آغا سوک زوال چی خطا شوی دی ایزه تا دی تم کل چی تاسو پا هدایتی ای دی سمطلب دی آیت که لگ اشکال دی آغا داده چی اللہ و اخبر زانون سم کئی او دا گمراهان و خلق و گمراهی تاسو تا زرار نشی رسولی حضرت ابوبکر یو روایت کې راځي ابوبکر صدیق وی چې خلکو ګوره دا آیت د تاسو دوکه نه کی چې ځان سم کو چې څوک گمراه دی خپل کار وکړي ما د نبی علیہ السلام نه اورېدلی دي چې په یو قوم کې ناروا کیږي او هغه د غیرت نه کوي نو عذاب الله په ټولو راوځي نو حدیث کې خدا راځي او دلته وی چې ځان سم کنو که څوک گمراه دی نو دا به گمراهی تا ته ضرر نه رسوي نو پټولو کې آسان جواب ابن کثیر قرطبی ټولو کړه ری سعید ابن مسیب د سیوای علیکم انفسکم لا انفسکم لازم دی پتا سو برابر ول ځانونو لا یزرکم من ذل اذا اهتدیتم زرن را سیتا سو تا گمراهی دا غی چا چی گمراه شوه دے اذا اهتدیتم کله چ تاسو په هدایت کله زرن را سی اذا امرت بالمعروف و نهیت عن المنکر کله چې تا بیان کړی دی امر بالمعروف او نهی عن المنکر دی کړی نو کاغه بیا گمراه کیږي نو گمراه کیږي دی کنه بیا تا ته ضرر نه رسي اوس پوه شوې نو دا مطلب نه چې کینه به ځان سم کا نور خاموش شه ځان سم کا او د بل اصلاح وکا بیان وکا چې بیان دی وکا نو دا غینه پسم چې یو سړی نه مني نو دا غاغه گمراهی تا ته بیا ضرر نه رسي ځکه ستا غاړه خلاصه ده الى الله مرجعكم جميعا الله توا پس تاسو رټولو دا پس خبر وکي تاسو پاره چې تاسو کوم عملونه کول يا ايها الذين امنوا شهاده بينكم اذا حضر احدكم الموت اوس په دې آیت کې بیان دی د ذمہ داری په دې آیت کې او د ورپسې آیت کې یو مسلې ته اشاره ده مسئله دا و دینه مخکې لکشان نزول واوري درې کسانو په سفر تلل یو مسلمانو دا غنو بودیل دا د عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ غلام او دوه د سره نسوارا کسانو عدی ابن بددا او تمیمی داری دا درې واړه دا دواړه نسواراو دی روان شو په سفر باندې تجارت لا په خوا د عربو تجارتونه داسې و چې په خانو به پیاده به او د یو کلي نه بل ته کلونه او په میاشتو باندې به دا سفرې وي ځکه دا خو داسې نه وه چې لاړ شه واپس ماښام راشه دی به یو کلي نه بل ته تله او بل نه بل ته دلته چې به یو شی ارزانو نو دا به واغس نو مخکې چې به هغه ګرانو نه هلته به هغه خرڅ کړه هلته چې به کوم شی ارزانو هغه به واغس نو به مخکې وي وړه داسې په دې کې به کلونه لګېدل میاشتې لګېدې دې درې واړه تجارت ته روان شو
چې تجارت روان شو نو دا مسلمان چې دی دا عادی نم دا بودیل دی بیمار شو چې بیمار شو نو د خپل مرګرو ته وصیت وکړ چې وروره تاسو خو سفر دی ما واپس وړی نشی او نه تاسو واپس چې ځی نو ډېر وخت به لګي چې زه کوم ځای کې وفات شوم نو هغه ځای کې به ما دفن کوي او زما دا سامان دی دا به زما وارثانو له ورکوي. هغې ورته وی چې وروره مجبوري ده نو خود داسې به کوو. نو دې سړي سوچ وکړه پټي یو کیټولی که او په یو سامان کې بند کړه پای کې د خپل ټول سامان چې دی نو نمونه ولیکل چې ما سره دا او دا او دا او دا مې دی له واله کړل چې تاسو له سامان درشي نو چکې کې بیا دی سړی لاره کې ماغه شانه وشو وفات شو دا مسلمان او دی هغه دفن کړ او د هغه سامان یې په غاړه راواړو لاړ خپل تجارت یې کوو چې کله تجارت یې پوره کړ واپس راغلل ډېر وخت تېر شوی نو لاړل د هغې مسلمان د مولا کور ته او هغه لی د هغه سامان ورکړه او ورته یې ویله چې دا ستاسو د هغې کس سامان دی او هغه لاره کې وفات شو موږ دفن کړ هغې به سامان ترې واغسته کور ته یې ویوړه چې بوجۍ یې راکولاو کړله او سامان یې کته نو نور سامان برابر و خو پای کې یو شی نه و چې هغه جام یا بعضې علما وایي چیټم پکې ضرورت نه و خو دی چې دا سامان د کور نه وړه نو پای کې یو د سپینو زرو جام ومو واپس چې دا سامان راغی نو د سپینو هغه جام پکې نه و نو دی ورته وویل چې بای نور سامان خو پوره راغلی دی خو دې کې یو جام دی چې د سپینو زرو هغه نشته دی ورته وویل چې وروره موږ خو نور سره خبر نیو خو دا سامان هغه موږ له راکړو او موږ تاسو له راورسو موږ ته نوره پته نشته هغې پرې دعوه وکړه چې نه د سپینو زرو جام ورک دی هغه تاسو پټ کړی دی دی ورته وویل چې موږ نه دی پټ کړی نو اوس په دې صورت کې تاسو ګورئ د مړي دا وارث چې دی نو دا څه دی مدعي دی د دعوه وکړه که نه چې زما جام ورک دی او دا د مړي سره چې کوم کسان ملګري وو په سفر کې دا منکر دی دی موږ نه دی پټ کړی قانون دا دی چې البینة علی المدعی والیمین علی من انکر مدعی به چې دی نو گواهان پیش کوي نو هغه سره خو گواهان نو ځکه سفر واقعه وه او هغه خو سره نه ولته نو ده سره خو گواهان نو نو دا د مړي سره چې کوم دوه نسوارا ملګري وو نو هغه منکر وو دی یې راوستل جومات ته مازدیګر جمع شوی وه او په جومات کې نبی علیه السلام دی له قسم ورکړ چې ستاسو د قسم وي چې تاسو سامان نه جام نه دی پټ کړی دی دواړو قسم وخوړه چې موږ جام نه دی پټ کړی بس نبی علیه السلام چې نه دی پټ کړی ځی آزاده شو خبره خلاصه شوه د دې اول آیت دا خلاصه شوه صحیح شوه فیصله وشوه په دې کې زمانه تیرېده دا دواړه واقعه نه ده ښه دې کې وخت تیر شو د دې مړي دا وارثان یو ورځ بازار له تللي دي بازار کې د یو زرګر په دکان کې اته جام وموند چې کوم جام باندې دی دعوا وه چې زموږ جام روک دی چې جام یې وموند نو هغه زرګر ته وایي چې دا جام خو زموږ دی دا چرته و نو هغه زرګر ورته وایي چې دا خو پلاني او پلاني په موږ خرڅ کړی دی هغه دوه کسان یې یاد کړل چې کوم د دې مړي سره په سفر کې شریکو بیا دی ورته مړ شو نو هغه یاد کړل چې هغې موږ باندې خرڅ کړی دی نو دوی ویل چې دی چې موږ ته قسم خوړلی وه چې موږ جام نه دی پټ کړی دا خو دی پټ کړی دی ګوره اوس یې په زرګر خرڅ کړی دی بیا یې پرې دعوه وکړه نو چې دویم ځل باندې یې پرې دعوه وکړه چې بھائی جام خو تاسو پټ کړی دی او ګوره پلاني زرګر باندې هم خرڅ کړی دی او اوس تاسو ویلې چې موږ نه دی پټ کړی نو دوی دا خبره بدله کړه چې آو دا جام چې دی نو دا موږ د هغه نه په پیسو باندې اخیستی وو خو موږ په هغې مجلس کې دا خبره ځکه نه کوله چې موږ سره گواهان نه وو نو که موږ ویل چې موږ اخیستی دی نو بیا به راباندې تاسو دعوه کوله چې دا تاسو پټ کړی دی او اخیستی هم نه دی نو دا خو هغه نه موږ په پیسو اخیستی وو او هغه اوس مړ دی شته دی نه چې په خپلې راته ووایي او زموږ به تاسو منل نه نو موږ ځکه غږ نه کوو موږ دا خبره پټه کړې وه
یعنی دا جام منگه پا پیسو دا آغا ناغسته اوس دا مڑی وارسان من کرشو چی نا آغا پا پیسو نده خرس کرده نو اوس پا دی صورت که دا نور مدعیان دی چی منگ آغسته ده دی سر گواهان نشتا دا مڑی وارسان دا دینا منکر دی چی آغا نده خرس کرده پتاسو نو بیا دا مڑی وارسان لقسم شو نو چی دا مڑی وارسان لقسم راغه نو معلومه شو چی جام آغا دس قسم خوڑه چی دا جام دی بانی آغا خرس کرده نده منکر دی دی گنا نو چی قسم یو خوڑه نو جام خو خرس نشو گنا او آغای سر خو گواهان نو نو آغا جام دا آغای نواغس او دا مڑی وارسانو لیور کرده نو دا مڑی وارسانو تا جام واپس ملاو شو پا دوباره قسم گورد دین دا مسئله معلومه شو که یو پیره یو سڑه پا یو شی بانی قسم اخوری قسم پا دروغ خوڑلی نو بیا بدانی چی دیوی ما پی قسم کرده دیو زخی وست نپریدم نبیره لرا قسم را کو تا پا دروغ قسم خوڑلی و او خلکو تخکاره شو چی قسم پا دروغ خوڑلی تا نباغ شی واپس اخلی سیده نو پا دی آیتونو که دا مسئلی یا ایوها الذین آمنو دا بیا پا دی دویم آیت که دا دویم مسئله یا ایوها الذین آمنو دی ایمان والو شهادتو بینکم شهادتو بینکم شهادت دستا سخبل مینس کی یا شهادتو بینکم وصیت کول دستا سخبل مینس کی یو بلتا اذا حضر احدکم الموت کل چی حاضر شیو تنستا سو تعلامات دمر حین الوصیت وقت وصیت کی اسنان دو کسان بی زو عدلین خواندان دین ساپا ای تب وصیتو کی او آخرانی زو عدل منکم خواندان دین ساپ ستا سنا این مسلمانان او آخرانی من غیرکم یا دو نور کسان ما سوا ستا سنا چه اس مجبوری دو مسلمانان نشتے نو خود بکاپر تکے این انتم کئیتا سو زربتم چه سپر کوئی فی الارض پزمک کی فاسوابت کو مصیبت الموت فسرسی گیتا استا مصیبت دمرک تحبسونهما من بعد الصلاه ربن راگیر بکی تاسو دی دواړو لره پس د مانځنه دا واقعا د مانځنه بعد راغلی وګینی خامخا د مانځنه پس لازمی نه ده مازیګر مانځنه بعد وا فیقسمان بالله نو پس قسمونه به اخری دی په الله ان ارتبتم کچرته تاسو مونږ باندې شک کوئ چې تاسو پټ کړی رې لا نشتری به ثمنا قلیلا نو ناخلو منگا پا دی قسم بانی دا دنیا لگی نی منگ پا دروغ قسم نخلو ولو کان ذا قربا اگر کد دا دنیا دیر نیز دی ولا نکتم شهادت اللہ او نپٹو منگا گوائی دا اللہ اینا ایز اللہ من الاسمین یقین منگ بدغی وقت خام خام یدو گنانگارانو نا فیقسمان باللہ نرتبتم لا نشتری به ثمنا قلیلا ولو کان ذا قربا وز دلتا گورا چی قسم او خوڑا نو قسم با پچا خوری پا اللہ پینڈے شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ وی مقصدی تکے پا گدارے چی کافر من پا اللہ قسم خوری بلچا بانے با قسم نوار کی فین عسر علی انہما استحقا اسمان اس چی دا قسم او شو خبر اخلاس شوا دیر زمانہ دے کی تیر شوا فین عسر کچرتا خبردار شو دمڑی دا وارسان علا انہما استحقا اسمان پا دے چھ دے دوارو استحقا کار کڑے دے اسمان دو گناہ دے دوارو قسم کا ان کو پا دروغ قسم خوڑے دے فا آخران انو دو نور قسان یقومانی مقامہما او بدریگی دے دے پا مقام بانی من اللذین داغی قسان نا استحقا علیہما چھ حق ثابت شوے دے پاغی باندے یعنی دمڑی وارسان خان یعنی چیز یاتے شوے دے پاغی فیال اولیان چی دادی سشی نجدی دی مڑی تا فیوک سیمانی باللہ نوز با دی مڑی وارسان دوارا قسم اخری پا اللہ لشہادتونا احق من شہادتهما چی خام خا قسمون زمونگا یعنی گوائی زمونگا دی رہا قدد گوائی دی دوارونا وما تدائینا او زیادتینا دی کڑے منگا اینا ایزل من الظالمین یقین منگ با داغی وقت خام خای دی ظالمانونا ذالک ادنا ایاتو بالشهادت علی وجهها دا نږدې ده چې دی به راتللو کې په ګواهۍ باندې په صحیح طریقې سره او یخافو یا به ویریږي د انتورد ایمانون دا چې واپس به شي قسمونه د وارثانو بعد ایمانهم پس د قسمونو د دې مخکنو نه
ویریږي د الله نه واوري یا الله توفیق نور کوي د هدایت قوم فاسقانو ته. اوس دلیل نقلی اجماعی مختصرا، یوم یجمع الله الرسل په کومه ورځ باندې چې راجمع بکې الله پیغمبرانو لرا، فیقول ماذا اجبتم، فسبو وی الله څه جواب درکړی شوی تاسو ته. قالوا لا علم لنا، نوی بدا پیغمبران چې علم نشته مونږ لرا. وګوره پیغمبران ټول عالم الغیب ندی، ولی ته پته نه وسه. علما وی د دې دا معنی دا چې الله مونږ ته زمونږ د وفات نه بعد علم نشته، یا په خولې خو زمونږ خبره منلې وه خو د زړونو علم یې مونږ ته نشته. انک یقینا ته چې انت علام الغیوب، ته پوهې په پټو باندې. اذ قال الله یا عیسی ابن مریم، اوس دلیل نقلی تفصیلی د عیسی علیه السلام نه، کله چې ووایې الله پاک قیامت کې، اے عیسی ابن مریم یاد کا نعمت زما چې کړی دی ما پتا باندې، والا والدته کا استا په مور باندې. ایزیت تو کا کله چې ما مضبوط کړی وې تبې روح القدس په روح پاک باندې. تفصیل مخ کې تیر شوی، خبرې دی کول خلکو سره په زانګو په بوډاوالی کې، او کله چې ما خودنه کړې و تا ته د کتاب والحکمت او د سنت، دا چې د اسمان نه راکوشي نو کتاب نه مراد قرآن، قرآن به ورته الله وښي، د نبی علیه السلام سنت او حدیث به مورته وښي، نو هغې ته اشاره ده. او یاد الکتاب نه مراد د قرآن نه مخکني او د تورات او انجیل نه مخکني نور کتابونه، او یا خط ما مخکې تفصیل کړی، کله چې خودلی ما تا ته کتاب او سنت یا خط او دارنګې پویا او تورات او انجیل، او کله چې جوړول تا د خټو نه په شان د شکل د مارغه باندې زما په حکم باندې، نو تا به پوکې او کپای کې نو شوبه مارغه زما په حکم باندې، جوړاو به تا مرزاد ړوند او برګي مرض والا لره زما په حکم باندې، او کله چې راایستیو تا مړی د قبرونو نه زما په حکم باندې، او کله چې بند کړیو ما بنی اسرائیل ستانه، کله چې راتله کړیو تا هغې ته په واضح دلایلو باندې. پس ویلي وغې کسانو چې کوپرې کړی و د دی نه ندي دا مګر جادو دی ښکاره. وایذ اوحیت الی الحواریین، او کله چې ما پړکې واچول حواریینو ته، مانې ته ګوره ښه، حواریین هغه خاص مرګري د عیسی علیه السلام. او حیتو معنی ما لکې واچول، او دویمه معنی او حیتو معنی ما حکم کړو الی الحواریین حواریینو ته، ان آمنو بی و بی رسولی، دا چې ایمان راوړې په ما او زما په پیغمبر باندې. قالو نو هغې وی آمنا بالله، آمنا موږ ایمان راوړی دی، واشهد باننا مسلمون، او گواشه په دې یا الله چې یقینا موږ یو مسلمانان. اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک، کله چې وی حواریینو اے عیسی علیه السلام چې زوی د مریم، هل یستطیع ربک، آیا طاقت لري ستا رب ینزل علینا مائده من السما، دا چې نازل کی موږ باندې یو درستخان د برنا. مائده تش درستخان ته نه وي، هغه درستخان چې د خوراکونو ډکی، هر قسمه خوراک پروت دی لکه روژه ماتي ټیم کې چی کنه، هر شی پکې. مائده من السما، خوراک د برنا، درستخان د برنا. دلته اشکال دی، اشکال دا دی چې مخکې دوی ویل چې موږ ایمان راوړو، او یا الله ته گواشه چې موږ مسلمانان یو، نو مسلمان خو د الله په قدرت کې شک نه کوي، نو څنګه وایي چې هل یستطیع ربک، آیا ستا رب دا طاقت لري چې موږ باندې خوراک نازل کړي؟ دا خو د کفر خبره ده، ولې نه لري څه؟ یو جواب دا دی چې دا کبیر کې امام راضی کړی دی، ما وصفهم بالایمان والاسلام بل حق عنهم ادعاءهم لهما، الله د دې صفت خو نه دی کړی چې ایمان یې راوړه او اسلام یې قبول کړ، بلکې الله د هغې حکایت او کیسه نقل کړې ده چې هغې داسې وویله چې ته ګواشه الله چې موږ مسلمانان یو، او ته ګواشه چې موږ ایمان راوړې، نو په خولې ویله خو ډخ کې خو ایمان نه و کنه. یو قول داری، دویم داری چې دا بالکل مؤمنان، خود دل ته د دې دا مطلب نو چې ستا رب طاقت لري کنه، دلته کې اصل کې دا یستطیعو مزید په معنی د مجرد دی، هل یطیعک ربک، داسې بشي
هل يطيعك ربك ان سالته كبير کے امام راضی ہوئے اے عیسی علیہ السلام ستا رب ستا دا خبر اومنی کتت سوالو کے دا چمنگ بان درست خان نازل کی دا با اللہ دا سوال قبول کیستا نو شک دا اللہ پا قدرت کی نو شک دے کیو چی دا سوال با اللہ زمان قبول کی کنا لکه مطلب او زمان دا ټولو یقین دے چی اللہ پا دے قادر دے چی منگ لطیار خوراک راولی خوشکم پا دے کی دے کنا کمنگ سوالو کنو یا بیرا لقبول کی یا بی قبول نکی نو دا مانا چی ستا رف ستا منی دا بدل قبول کی چی منگ بانے درستخان نازل کی یا بلا مانا حل یستطیع ربو کا اصل کی دسے دے فرا سے وی حل تقدر ان تسأل ربک تو پدی قادری چی تو دخبل رب نہ سوالو کی چی منگ بانے درستخان دا برن نازل کی نو پا درستخان ایسا کول خوزہ در رب عبادت کوئی کنا یو قول دادے چی دی دیر زیادو کی شیو نو خوراک درک پر سرنا لگی دا نو ای دیر ہوگیو که اللہ علی غیبی خوراک راو لیگی نو دالو گا بم لگا ختم شی دویم دادے چی دی ویلے چی زمانگا دا ایمان دی سر مضبوط شی چی آو منگ پا سی رب بان ایمان راو لے او درم قول دادے چی خمارو خلی تبرک چی رب راو لیگی نو دا با دیر مبارکی و دیر بہتر بھئی لی تبرک چی کم دے نو دی سکول دا ویلا حال یستطیع ربک نو دس ماناو کا آیا طاقت لری ستا رب یعنی تا طاقت لری چی سوالو کی دخبل ربنا ایو نزل علینا مائدتا من السما دا چی راو لیگی پا منگبانی مائدتا من السمائی خوراک دا برنا مائدتا من السما خوراک دا برنا قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين وی و تاغوی رگی دا اللہ نکتا سو مومنان یی منتا مطالبی مکوی قالو نو دیوی نوریدو غوارو منگا انا کول من هادا چی خوراکو کو منگا دا دینا و تطمئن قلوبنا مطمئن چی زمنگا زلونا چی آو تا حق پیغمبری یادا چی زمنگ رو مطمئن چی چی اللہ زمنگ سوالو منا و نا علما او پویشو منگا یعنی نور زیاد پویشو علم نورم سیواشی ان قد صدقتنا چه دا پا تحقیص رشتیا ویلی دیتا مونگا تا و نکون علیها من الشاهدین او شمونگا پا دی بانده دگا من الشاهدین دگا و حانونا قال عیسی بن مریم اللهم ربنا انزل علینا مائدتا من السما وی عیسی بن مریم علیہ السلام اے اللہ راولی گی مونگ بانده درستخان دا برانا خوراک تکون لنا عیدا لی اولینا و آخرینا چشی مونگ دا پارا خوشالی دا حاضر دا ولنو دا رستنو زمان دا پارا اولینا چکم موجود دی خان حاضر و آخرینا چکم رست را روان دی رستنی و آیتا منکا و نخستا دا طرفنا و رزقنا رزق را کمانگتا و انتا خیر الرازقین و تیغور رزق ورکون که دا رزق ورکون کنا قال نوی قال اللہ وی اللہ تعالی انی منزلوها علیکم یقینا زرا لیگون که مدیل را پتا سو باندی فمن یکفر بعد منکم پچا چکو پرو کپس دین استا سنا فانی اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمین یقینا زب عذاب ورکو ما غت داس عذاب چی نبمی ورکڑ دیتا یو تن تا دا مخلوق دیل را یو تن تا دا مخلوقات نا اس دل تا دا یو مسئلہ دا اختلافی چی دا مائدہ اللہ پاک بیا راولے گل او کراوے نلے گل او چی راولے گل نسو چلو شکر قرآن دا دی ذکر نلے کرے خو مسئلہ دا دا بعض علماء وائی چی دی تا دا وعید را گے کنا چی اللہ وی زیر آلے گا ما خو کد دینا پس چاکو پر روکو نو دا سے عذاب ورکوم چی پا مخلوق کی بمی چالا نگی ورکڑے نو دی بانی یر را لے بس یا اللہ میر آلے گا چی بیارا لپی عذاب ملاوی گیا خوراک در زمان توبا دا نو ایران اللہ دا یو قول لے دویم قول دا دے چی دیوی لرا دیشی نو چی اللہ را ولے گا نو در آلے گا لنا بعد دی بیا دا آغی بی قدری اکڑلا چی بی قدری اکڑا یای انکارو کا یا داو چی دی تیویل چی جمعواری بانا کوئی ٹیم پا ٹیم بیدل اللہ را لی نو دی ازدخار شروع کا نو اللہ پہ عذاب یارا ولے گا
اس پا دی که صحیح قول کم یو دے کبیر کی امام رازی لکلی فالذی علیہ الجمہور الاعظم من المفسرین انہا نزلت جمہور علماء چه اودی آغا داوی چه دا مائدہ اللہ را لے گلی دا مدارک وی وصحیح انہا نزلت صحیح قول دادے چه دا نازل شیوا امام حافظ ابن کثیر سے وی لیکن الصحیح الذی علیہ الجمہور انہا نزلت صحیح خبر ادا ده چه مائده را غلی وار او روح المانیم وی چه جمهور داوی چه را غلی وار او دی بیا ازدخار شروع کنو اللہ پی عذاب هم را لے گلے دے خان قرآن کی ددریق اسم خلق کو سخت سزاگان اللہ بیان کری دی قرطبیلی کلی دی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما وی چه ان اشد الناس عذاب یوم القیام سلاسا د قیامت پر از به سخت عذاب دی قسم خلکو تئی یو منافقان قرآن کې الله وی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار مخکې تیر شوی دی نساء 145 یقینا منافقان داوی په هغې طبقه لاندې کې د اور نه دویم چې دی اصحاب المائده دا خلک ولی چه اللہ پاک سوئے فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ کہ چاہ دا دین بات کو فرکا زبا عذاب ورکو ماغت دا سے ناکار عذاب چه نبمی ورکڑی یو تنتا دا مخلوقاتنا او درہم چه دے کنا اصحاب دا فرعون سر دا فرعونا سورہ مومن 46 کے رازی وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ اَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابُ قیامت پر از با ویلی شی چی دنه که آل فرعون سخت عذاب تا نو اشد العذاب دا غیب بارک را غلی دی صحیح شو و ایز قال اللہ یا عیسی ابن مریم اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ دا اس رد کی پا مشرکین بانی چی اغی عیسی علیہ السلام اللہ سر شریک کرو دا خدای توب درجی تیر سوالو نو دے عیسیٰ علیہ السلام اگر بیان اللہ نقل کی کل چیووی اللہ پاک قیامت کی یو قول دا دے او دویم دا یہ قال ماضی پا خپل مانا که اللہ ویلی دی کلا چکل اللہ اسمان تا پورتا کرو حال تے تے تپوس کرے کل چیویلی واللہ تعالی دا سم ویلی شی اے عیسیٰ ابن مریم اانتا قلتا لنناس آیتا ویلی و خلکتا اتخذونی و امی الہین من دون اللہ چیونی سی ما او زمامور لرا الہین من دون اللہ دو خدایان ما سوا دا اللہ نا اللہ بو توی تا خلکو تویلی دی چی ما او زمامور نا خدایان جوڑ کئی او زمانگ عبادت کوئی عیسائیان خوئی دری خدایان دی کنی یو اللہ دی یو عیسیٰ علیہ السلام دی یو مور دن دا و تا تاویلی قالنو عیسیٰ علیہ السلام جواب واورا اللہ قال عیسیٰ علیہ السلام بوئی سبحانکا پاکی دا تل ریا اللہ ما یکونو لی انا قول ما لیس لی بحقین ندی مناسب مال رچ زوی ما غچ نی مال را مناسب یا ما یکونو ندی جائز لی مال را انا قول چ زوی ما لیس لی بحق اغچ نی ما دا پار مناسب دا یو جواب اللہ دا تد دی خبرو نا پاکی دا شرکاو نا پاکی دا سی خبری زما دا شان سر نخی نما بسنگوی لی ان کنتو قلتو فقد علمتا دا جواب بی طریق ارخائی العینین دے یا اللہ ان کنتو قلتو کچرتیم از چی ما دا جواب ویلی فقد علمتا نو پتاکی سر پتا بیتا تا ولی چی کم خبر شوی کنا نو دا اللہ پہ علم کی بئی کنا نو اللہ چی ما ویلی نو ستا پہ علم کی بخا مخائی او چی ستا پہ علم کی نشتا نو خمانی بی ویلی کنا سکھیست جواب ان کنتو قلتو ہو کئی مز چما ویلی دی لرا فقد علمتا پتاقی سر پتا دا اللہ تا تداغی تعلم ما فی نفسی تپوئیگی پاگی چیزا ما پا نفس کری پا علم کری والا عالم ما فی نفسی کا اوزن پیگم پاگی چستا پا علم کری انکا انتا علام الغیوب یقینا تچینو سرب تپوئی پا پٹو سیزنو باندے ما قلتو لهم درہم جواب ما قلتو لهم ما نبی ویلی دیخ پل قوم تا اللہ ما امرتنی بیہی مگر آغا خبرمی کڑی دا چی تا حکم کڑی دے اللہ ما تا دا آغی کما خبرہ
انی عبد الله ربی و ربکم چه عبادت کوئی دی والله چه رب زما و رب ستاسو دی ما خو قوم ته دا ویلی دی وکنت علیهم شهیدا ما دمت فیهم و ما ز پدای باندې گوا تر سوچ ز موجود ما پدای کی فلما توفیتنی مانی تغورا هر کل چتا پور تکلم از اسمان تا رفعتنی لسما کون تان تر رقیب علیهم نو بیاویتنی که بان پا غیبان دی بیا ما تا پتا نشتا و انتا علا کلی شهین شهید او تیا لائی پاریوشی بانی حاضر ناظرن اللہ چی اسمان تا دی پور تکلم نو بیا ما تا پتا نوا عیسیٰ علیہ السلام جوان دے دی وی ما تا بیا پتا نشتا نو بل چا تا بویس پتا ہو لگی ان تو عذب هم کتا عذاب ورکے دیتا نو جزا محضوب دا فلا اعتراض علیک اللہ پتا بانی سوکی میں اعتراض نشی کول استغفر و ان تغفر لهم و کتا بخنا کے دیتا یا اللہ نو تپ بخنم قادر یا اللہ بخنا و توکا فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ يَقِينًا تَيْ غَالِبُ حِكْمَتْ وَالَا کافر تا خو بخنا نکی گنو سنگ ان تغفر لهم وائی نو دلتا سوچ کوا ان تعذبهم کتا عذاب ورگے دی کافرانو تا فانهم عبادك نستا بندگان دی اللہ تا نہ سوک تا پوس نشی کولے و ان تغفر لهم او کتا بخنا کے دی مومنانو تا یا اللہ نو تی غالب حکمت والا دیکھ چکا مومنان دی تا بخنا کے قال اللہ نوبوی اللہ پاک قال بمانا دی یقولو قیامت کی بوئی قال الله بوي الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم دا غرض چې پیدا باور کې رښتینو ته دا غي رښتیا چا چې دنیا کې رښتیا ویلي دي حق خبره کړې ده نن به دا غي پیدا ملاويږي او چا چې شرکیات خور کړې دي بدعات خور کړې او دروغ خلکو ته ویلي هغه ته به سزا ملاوي شي کنه هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم الله اکبر تفسیر جامع البیان یو خیستا معنی کرده دا هازا یوم ینفع الموحدین توحیدهما دا غورز دا چه موحدینو لب داغی توحید پیدا ورکی مشرکانو خو پیدیر الواغانی ملواغانی دنیا کی خوڑلی وی کناو نظرانی و شکرانی خوال تغرق شو او موحدینو دیو اللہ عبادت کرو اس بال تاغی مزی کئی هازا یوم ینفع الموحدین توحیدهما دا غورز دا چه پیدا باورکی موحدین و تداغی توحید لهم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ابدا دید پارا پا دید دید دیکی با لهم جنات دا دید پارا جنتو نبی تجری من تحتها الانهار چه بیگی بلان دی داغی نیرونا خالدین فیها ابدا امیشه ویده پا آغی که همیشه رضی اللہ عنهم و رضوان خوشال بی اللہ ددین و دی بی خوشال دا اللہ نا ذالک الفوز العظیم دادے کامیابی لوی للہ ملک السماوات والارض و ما فیهن خاص اللہ اختیار کی دار طول سورت خلاصہ شوا عورت کی دا شرک فیلی خاص اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانو نو دزمکی دا ندی عیسیٰ علیہ السلام عورت نورو و ما فیهن نو دا غصر چی پمیز دا دی کی دی واللہ وہو علی کل شئین قدیر رد شرک پی تصرف دا اللہ پار شبان قدرت والا دے پار سبان اختیار و تصرف دد دے پس صورت کی سلور مسائل تحریمات اللہ چی اللہ تا تحرام ویلی نوائی تحرام ہوائی تحریمات العباد چی بندکم شی تحرام وی نو دا نحرامی گی نزور اللہ دا اللہ دا نیازات و خیال و ساتی نزور العباد دا بندکنم نظرانی ممانی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربهم یعدلون سورة الانعام مکی سورت دے بنزول کی پچپن یعنی پنز پنزستم نمبر سورت دے پس دو سورة الحجر ننازل دے او ترتیب دو سورتونو کشپگم نمبر دے پس دو سورت المائدین ربط او مناسبت دے سورت دو مخ کی سورت سرا پا گن وجوہاتو باندے دے یو دا پا مخ کی سورت کی ردو دا شرک
او د عیسایانو بلا شبهه رد کړي. نو په دې صورت کې دلایل ذکر کوي په دغه رد شرک باندې. یا د سورۃ المائده په اول سر کې رد د شرک فعلی او په آخر کې رد د شرک اعتقادی. نو سورۃ الانعام دغه په عکس دی، اول برد کې د شرک اعتقادی او ثانیین برد کې د شرک فعلی. نو مضمون یو نزدک یو بل پسې راوړل. یا مخ کی صورت کې د تحریمات او د غیر الله چې مخلوق حرام کړي، او بعضی مثالونه او صورتونه بیان شو، بحیره، صایبه، وسیله او حام. پدې کې نور صورتونه بیانې د تحریمات او د غیر الله، چا پزان باندې یو شی حرام کړي او چا بل شی. دې صورت کې به ان شاء الله راشد 130 آیت نرستا. او بل په مخ کی صورت کې ذکر کړو چې هغه شی حرام دی چې وما اوهل لغیر الله به. نو البته هغه اجمالا نو دلته پاغه تفصیل دی. یا په مخ کی صورت کې هغه امور چې هغه متعلق د طعام سره، نو پدې کې هغه شی ذکر کړي چې هغه مقصد اعلی دی چې توحید دی. یا مخ کی رد په یو خاص قسم شرک چه آغا شرک بالعباد سوالحینو، نیکان بندگان اللہ سر ایک شدارا ول، لکا چاہ عیسیٰ علیہ السلام تا الہ ہوئے، چاہ مور تا الہ ہوئے، نو دا یو قسم مشرکانو ردو. پا دی صورت کی کمال دارے چه رد دے پا تمام اقسامو دا مشرکانو. اما اصول کی تا تاویلیو چه عام طور سر سلور قسم مشرکان دی: مشرکون بالکواکب، مشرکون بالجن، مشرکون بالملائکہ، مشرکون بالعباد الصالحین. سلور والا بدی صورت کے رکھے انشاءاللہ. دعوت دا صورت دی صورت دعوت دا رد دا تمام اقسام دا شرک او دا تمام اقسام دا مشرکان او بیان دا توحید دا اللہ. بدی صورت کی دا اللہ توحید دے او دا شرک او دا مشرکان او تمام اقسام برت گئی. شرک په دو قسمه ہو، شرک اعتقادی او شرک پہلی. اصول کی ما تفصیل کرے نو دی کی دوار شرکی یاد رکھے، اعتقادی ہم او فعلی ہم. دا شرک اعتقادی دو قسم سلور قسم نو کنا: شرک فی العلم، فی التصرف، فی الدعاء او فی العبادت. سلور والا با دی صورت کی رد گئی. او دارنگی شرک پہلی اغب ہم رد گئی او تمام اقسام دا مشرکان ہم رد گئی. مشرکان پا سلور قسم ہو: مشرکون بالملائکہ، مشرکون بالکواکب، مشرکون بالجن، مشرکون بالعباد الصالحین. زبا انشاءاللہ لگرس دو تفصیل ہوکا. ورسرہ ورسرہ رد کئی دو شفاعت قہریوں. خلاصہ دو سورت دا سورت چی دے دو حصے دے. اولنی حصہ 117 نمبر آیات پورے دے، یو سل واللسم پورے. پا دی حصہ کی بیان کئی دا شرک اعتقادی، او دوی محصہ دا تر آخرہ پائی کے رد دے دا شرک فعلی. دا اولنی حصہ چی دا نو دا بیا مولانا سیب تقریبا شپک بابو ندا. اولنی باب یا ولسم آیت پورے دے، پا دی کے دعوت دا توحید پاغیبانی دلائل عقلیہ درے. بیا زورن ورکی منکرینو تا دا توحید، منکرینو تا بیا تخویف دنیاوی، او بیا جوابات سلاسان دا منکرینو دا رسالت او داغی جوابونا، یعنی داغی شبہات او داغی جوابات. امتیازات دا صورت، صورت ممتاز دے دا نور صورتونو نا. بمحاجات المشرکین والمبتدعین، چی دی که دا مشرکانو دا بیدتیانو سر بحث دے، داغی دلائلو بانی ردون دی. او صورت ممتاز دے پدے چی دا صورت دا دی دا نزول سر 70,000 ملائک را کشوی دی. او داغ صورت دے چی پدے که رد دے دا تمام اقسامو دا شرک، دا امتیاز دے. او صورت ممتاز دے پر رد دا تمام اقسامو دا مشرکانو. او صورت ممتاز دے پر بیان دا عقبات ستاو، اغا شپک مشکلات تکالیف چی اغا پا یو حق برس انسان برازی.
او دارنگی صورت ممتاز دے پا بیان دا جہل العرب. بخاری کی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نقل لی وی کتا دا عرب و جہل قتل غواری نصورت الانعام دا 130 آیت ناخواہو گورا نو دا عرب و پا جہالت پا پوشی. دارنگی سرت صورت ممتاز دے پا کسرت سوالات و جوابات دا مشرکینو او صورت ممتاز دے دا لفظ قل پا کی تقریباً یو کم سولی اخکارت را گلے دے. صحیح شوان علامہ ابن کثیر لکھی لی دی وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی چی صورت الانعام پا مکم مکرمہ کے نازل شوی ہو او دا دشپی نازلو یو زلنا طول صورت او وحولها سبعون الف ملکن او یا زر پرشتے تے گر چاپیر تاوی یچ ارون حولها بالتسبیح او طول پا زور زور سبحان اللہ وی ہو. صحیح شو داغ صورت دے قرطبی لکلی دی وی عالمان ویلی دی چی هذه سورة اصل فی محاجت المشرکین وغیرهم دا سورت یو اصل دے پا بارا دا محاجت المشرکین کی او دا نور خلقو کی من المبتدعین ومن کذب بالبعث والنشور بدتیانو بان امرد دے دا قیامت منکرو بان امرد دے وهذا يقتضي انزالها جمله واحده دا د دې تقاضا کې چې دا یو ځل نازل شو. د دې صورت کې مختصر صرف واوري رد کوي د شرک اعتقادی او د شرک فعلی. رد کوي د شرک اعتقادی د سلورو واړو اقسام لکه مطلب شرک په تصرف رد کوي آیت نمبر 12 کې 13 کی آیت نمبر 17 کی آیت 46 کی 50 کی 58 کی دارنگی 63 او 164 کی پدی کی صرف دا شرک پہ تصرف رد دی. رد کی دا شرک فی العلم پدریم آیت کی پنہ پنزوس کی پنزوس کی دریویا و تیائیم کی. رد کی دا شرک فی الدعا 40 آیت کے یو سلویخ کے درش پیتا او یو اویا کی. رد کی دا شرک فی العبادت پشپک پانزوس کے یو سل دعا او یو سل دوش پیتا کی. رد دا شرک فیلی دے 118 120 137 138 یو سل نہ درش کی 139 دا دا شرک پیلی رد. رد کی دا شرک بالعباد الصالحین 137 و 138 کی. رد کی دا مشرکین بالکواکب 77 کی. رد کی دا مشرکون بالجن سلم آیات کی. رد کی دا مشرکون بالملائکہ ہم پا سلم آیات کی. اور رد کی دا شفاعت قہری 51 او 94 کی. نو دا طول و اقسام و دا شرک ردم پا دیکی دے خان. مولانا صاحب قرآن عظیم پہ اعتبار دا فہم سلوری سیو ما اصول کی ویلی دی فاتحی پہ تفسیر کی ویلی یو دا سورة الفاتحین تردیز ہے و تر سورة الانعام پہ دیکھیں مسئلہ الخالق لکل شین ہو اللہ دا ہر شی پیدا کون کے یو اللہ دے پاغیز الدلائی اس دا دیز ہے نا دوے مہیسہ شروع کی تر سورة الکحف پوری پہ دیکھیں دول سورتوں نے دی پہ دی بار سورتوں کی دوے مسئلہ دا المربی لکل شیئن هو اللہ دا ہر شی پالن کے چھ دینو آغا یو اللہ دی دا اس دویم مضمون شروع شد قرآن دا دویم اسی خان الحمدللہ اللذی خلق السماوات والارض دا اس داور توحید و پاغی دلائل یو دلیل دا اس دا الحمدللہ دا دعوش تمام مناسب صفتنا دخدائی توب خاص اللہ دا پار دی. اگورا ما تا تا دا خبرہ کڑے وچھے ہرئی صد سورت شروع کئی نو پا الحمدللہ شروع کئی سورت الفاتحہ شروع پا الحمدللہ اول سے آغین شروع کنا نو سورت الانعام نو دوے مہین سدن داؤں پا الحمدللہ نو سورت القحب نو بیادرے مہین سدن آغاؤں پا الحمدللہ نو سور سبا نو بیاسل ورمہین سدن آغاؤں پا الحمدللہ او سورت پاتر کم بیا الحمدللہ دے دو سورتوں پا الحمد شروع کئی. او ما تا تالتا دا نکتا ویلے وچے التا دو مسئلی دی
یو اثبات د قیامت او دویم نفی د شفاعت قهرینو زکه دو صورتونه په الحمدلله شروع کړیو صحیح شوان الحمدلله الذی خلق السماوات والارض صفاتونه د خدای توبه الله غزاد د پاره دی چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه وجعل الظلمات والنور الله اکبر توجه کوالک دلتا جعل بمانه د خلقه دی وخلق الظلمات والنور پیدا کړی دی تیری او رڼاګانی ظلمات نه خویا مراد ظلمات د شپې او د نور نه مراد رڼا د ورځې ده شپه کې تیاره پیدا کړې ده ورځ کې رڼا پیدا کړې ده دا د الله د قدرت یو عظیمه نښه ده اوس ته تیاره کولی نه شي ځکه نه ور به بند کړې نو تیاره به شي خو لکه بار دنیا کې ته نشي تیاره کولی ته ځان مړ که تیاره نشي راوستې او چې تیاره شي نو بیا رڼا نشي راوستې دا د الله په قدرت راځي دویمه وجعل الظلمات والنور پیدا کړی دی الله تعالی الظلمات ظلمات څه دی کفر او نور څه دی ایمان کفر او ایمان الله پاک پیدا کړی دی نو ظالمان ګوره کفر اخلي چې تیاره ده او رڼا نه اخلي چې هغه ایمان دی وجعل الظلمات والنور التسهیل کې ابن جوزی معنی کوي په دې کې رد دی په مجوسو باندې الله اکبر څنګه مجوس چې دی نو هغه د اور عبادت کوي د څه شي عبادت کوي د اور عبادت کوي او هغې دا وایي چې دا خیر چې دی نو دا په رڼا کې دی او شر چې دی نو هغه په تیاره کې دی وایي د اور عبادت په کار دی ځکه چې دا ټول خیر دی رڼا او تیاره خو شر دی نو الله په هغې باندې رد کوي چې مړه چې د اور عبادت کوي که نه د رڼا نو دا هغې رب ولې نه کوي چې چا دا رڼا پیدا کړې ده او د هغې رب عبادت ولې نه کوي چې چا دا تیاره پیدا کړې ده چې هغه الله دی وجعل الظلمات والنور پیدا کړي دی الله تیارې او رڼاګانې ثم الذین کفروا بربهم یعدلون بیا هغه کسان چې کافران دي د خپل رب سره نور مخلوقات برابروي ثم الذین یو معنا دا ده بیا هغه کسان چې کافران دي بربهم د خپل رب سره یعدلون نور مخلوق برابر ای او یا باپ مانه دا عن کا او عدول پا مانه دا اوڑی دو بیاغ کسان چه کافران دی د خپل رب نه بل طرف تا اوڑی رب پری دی او شرک شروع کی عن رب بی هم یا عدیلو او دا دوار مانه قرآن کشتا پا مانه دا برابر اولو ازنو سویکم بی رب العالمین سور شعراء 98 کی رازی من غد گمراهانو چه تاسو من دا رب سر برابر اولی برابر اول سدی خلق دا الله له سجدی کوي نه دی بابا ته کوي د رب سره برابر که کنه خلق دا الله په نوم باندې اختمنی دی د پیر صاحب په نوم باندې نو دی د رب سره په عبادت کې برابر که. او ثم الذين كفروا عن ربهم يعدلون کنه دا سوره النمل 60 کې راځي د رب د توحید نه اوړي یعنی یشرکون بربهم يعدلون یعنی یشرکون وهو الذي خلقكم من طين دویم دلیل الله د غزاد خلق کوم من توین چې پیدا کړی تاسو د خټینا کوم زمیر خټولو تر راځي دی خو مراد ته زمنګ بابا دی ها اې د خټینا جوړ کړو ثم قضا اجلا بیا برابر کړی د نیټا واجل مسمن دا نیټا برابر د الله سره دا الکا دلته د اجل دو کړه تر راغی دی سمانه دا ثم قضا اجلا بیا برابر کړی د نیټه د مرګ اجل الموت واجل مسمى ای اجل القیامه نیټه مقرره د قیامت چې د عنده نو صرف د یو الله سره ده ټیک شو یا ثم قضا اجلا بیا برابر کړی د الله نیټه د دنیا واجل مسمى عنده نیټه مقرره د قیامت الله سره ده ثم انتم تمترون بیا تاسو دغه کسان یې تمترون چې شک کوي او یا تمترون معنی چې جګړه کوي د الله په توحید کې دریم دلیل وهو الذی د الله د غزات فی السماوات و فی الارض چې اسمانونو کې دی په اعتبار د علم او پس مکه کې هم دی په علم په اعتبار الله هر ځای موجود دی خان
یعلم سرکم و جهرکم و یعلم ما تکسبون نبی د شرک په لیلم پویږي الله په پټو ستاسو په ښکارا ستاسو پویږي پاږي چې تاسو کم کسب کوئ و ما تاتیهم من آیت من آیات ربهم الا کانوا عنها معرضین ناراضی زجر ناراضی دیتے او معجزات در عبد دینا مگر وی دی د اغینا مخړون کی فقد کذبوا بالحق لما جاءهم فتاخیر نسبت کړو د دروغ حق ته کله چراغ لیو دیتا فسوف یاتیهم انباء ما کانوا به یستهزئون تخویب زر دی چراغ شی دیتا انباء خبرون ما د اغی کانو چودی به پاغی پوری استهزئون چټوکی کولی انباء نه مراد د دنیا عذابونه یا د اخرت عذابونه علم یرو کم اهلکنا تفصیل دے دا تخوی پی دنیاوی گور اللہ پا دے قادر دے چی دنیا کی عذاب را ولی نمونے و گورا کنا علام یرو آئے دے نگوری کم احلکنا چی سمرہ دیر حلک گڑی دے منگے من قبل ہم پخواد دے نمین قرنین دا پیڑو والاونا پیڑے نگوارے پیڑو والا احل قرنین مکنا هم چې زیور کړو منګا غی ته په لارو زی پزمکه کې ما هغه زی لم نو مکلکم چې منګنه درکړې تاسو ته وارسلنا السماء عليهم مدرارا را لګلو موږ بارانونه په هغې باندې شیبې شیبې وجعلنا الانهار تجري من تحتهم ګرځولو موږ نهرونه چې بیدل لاندې د ونو یا د بنګلو د هغې نه خو هغې د دې نه څه پیدا وانهغسته شرک یې وکړه فاهلکناهم نو هلاک کړل موږ هغې په سبب د ګناهونو د هغې او پیدا کړې موږ پس د هغې نه قرنن آخرین پیړۍ نورې یعنې پیړو والا خلک نور ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاسنا دا سوالات او داغي جوابات دا اول سوال منکرینو د رسالت په ویلا چې موږ ستا خبره زکه نه منو چې پتا باندې دا قران په یو ځل ولی ناراضي په یو ځل دراشي جواب ولو نزلنا كراولي موږ علی کتابا نه کتابا یو کتاب من السماء في قرطاسن په یو کاغذ کې بلکل دا اللہ رو طرف نے لکلے شوی راشی کاغذ بانی لکلے وہی خوبدا سرات لکانا چھ صحابو با بیاو لکلکانا صرف الفاظ با جبریل ویل چھ پا کاغذ لکلے دل راوڑی فلما سوہو بے این دیہم خامخا مصب کی دے اغیل را پخپلو لا سنو باندے لاس با پیراخی لقال اللذین نو خامخا ویلی بوائی کسانو کفرو چھ کافران دی ان هذا الا سحر مبین نره دا مگر دروغ دیخکارا سحر دلتا بمانه دا باطل او دا کذب نره دا مگر دروغ دیخکارا بیا با مگور دیوی دا دروغ وی چی خوی بد رابانی بسیار دی کنا وقالو لولا انزل علیه ملکون دا دویم سوال او داغی جواب وای دی ولی نشی نازل اولی پا دی نبی بانده پرشتا دی چی پیغمبر دی کنن پرشتا دی و سر راشی کنن الله وی ولو انزلنا ملک اللہ قضی الامر کچر تراولی گو منگ پرشتا خامخا پیسلا با اکریشی دکار سم ملائیون زورون بیا بدیل محلت نشیور کولین پرشتی نر علی گل کی خود دی پیدا دا ولی که پیغمبر نمانی نو اللہ محلت ورکی فکر پرشتی نمان اللہ خود داری با پیزاب را تبیا ولو جعلناه ملک اللہ جعلناه رجولا دادرین زوالو داغی جواب یره جی چی پر اللہ انسان را لیگی نو ڈاریک دی پرشتہ راشی گیا نمانگتا دی بیانو کی نو جواب پرشتہ پستر گو خکاری نخکاری نو چی پرشتہ رازی نو خامخا انسانی شکل کے بہت رازی نو چی دی اگی تاو گوری نو بیا با دی دان منی چی دا پرشتہ دا دی با بیا وی دا خسرے رے دا رکم دینا پرشتہ دا نو بیا با دا سپائی سو گئی دی با بیا انکار کئی ولو جعلناه ملکاً کا گرزا ولی امان دی نبی لرا پرشتا یعنی پرشتا میرا لے گلے وا نو بیام دا مجبوری نچ دی لی دی نشوا لجعلناه رجولا نو خامخا گرزا و بمانگ آغی پرشتی لرا پشکل سڑی باندی لولا لبسنا خامخا گرد وڈوالی براوستے و منگ علیہم پدیما یلبسونا غچ دی پکی اس گرد وڈیگی بیام گرد وڈوی جدا خو انسان لی دا خو پرشتا ندا تسلی انسان تنگ شي چې یاره زه دی ته بیان کوم دی نه مني نو الله تسلی ورکوي چې دا یوازې ستا نه انکار نه دی یوازې تا پورې استهزاګانې نه دي یوازې په تا اعتراضات نه دي چې کلم یو الله والا انسان راغلی دی دی خلکو یې پورې ټوکې او مسخري کړي دي ولقد استهزئ په تاخیر سره ټوکې کړی شوی وې بې رسولین په ډېرو پیغمبرانو پورې تنوین لی تکثیر دی
من قبل کستانه په خوا تا پورې هم خلک ټوکی کوي نو داسې ناشنا خو نه ده فحاق بالذین پس نازل شوی پای کسانو باندې سخرو چې ټوکی کولې منهم د دینا ما کانو به یستهزئون هغه عذاب چې ودی په هغې پورې چې ټوکی کولې یا سزا د هغې چې ودی په هغې پورې چې ټوکی کولې قل لمن ما فی السماوات والارض اوس دې ځای نه دویم باب آیت نمبر 37 پورې په دې کې دلایل عقلیه سلور او درې طریقې ذکر کړي د تعلیم او د دعوت بیا تفرید په دلایلو صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زورن ورکې مشرکینو ته او تخویف اخروی دی زجر او زورن د منکرینو د قران عظیم ته زجر دی په انکار د آخرت بیا تزهید من الدنیا او بیا تسلی او بیا جواب د هغې د بل سوال قل لمن ما فی السماوات والارض دا دلیل عقلی اعترافی تپوسو کد دینا چه دا چا دا پار دی یعنی دا چا پا اختیار کی دی آغا سچ اسمانونو کی دی ازمکہ کی دی نو دی بغلی شی قل للہ وای چه دا اللہ اختیار کی دی یو دا اللہ اختیار دی بس کتبا علی نفسه الرحمہ لازم کڑے دے اللہ پا خپل زان بانی رحمتا دا کتبا پا اللہ خوششے لازم نشتا خدا لازم اول دا خپل پزل ندی دا خپل پزل دا وجن پزان لازم کڑی کتبا علی نفسه الرحمہ لازم کڑے دے اللہ پا خپل زان بانی میرا بانی اولا دا مومن دا پارا لَيَجْمَعَنَّكُمْ خَامَ خَارَجَوْا بَكِ تَاسُلَ رَرَزِ دَ قِيَامَتَ چِشَكْ نِشْتِ پَائِي كِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ آغا کسان چه تاوان کے چولی رخبل زانون پس اغی ایمان نلری وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ دویم دلیل خاص د الله اختیار کی دی آغا چه اسیگی پشپا آورس کے شپا کی اسیگی آرام کی وَالنَّهَارِ وَيَنْتَشِرُ فِي النَّهَارِ درز خوریگی دا څومره مخلوق چې دی چې د شپې ودی او د ورځې ګرځي ټول د الله اختیار کړي وهو السميع العليم او د الله اورېدونکی دی د دې اوازونو لره العليم پوه دی د هغې په هغې اسرارو رازونو باندې قل ته ورته ووایه نبي اوس دا طریقه د تعلیم ده او دا جواب د سوالاتو هم دی خان قل اغیر الله اتخذ ولیا دا جواب د سوال دی مولانا صاحب دی ورته ویل کنه چې ګوره جنگ دی جوړ کړی دی او فساد دی راله جوړ کړی دی د یو بل سره دې مشتو ګریوان کړي یو اسان کار به وکړو ته زموږ د خدایانو ته معبودان ووایه نو بس جګړه به ختمه شي بس لاس یو ټکی دی نو دا نشي ویلی ټول جنگ پې ختمیږي د هغې جواب قل اغیر الله اتخذ ولیا وای ای بغیر د الله نه اتخذ ولیا ونیسم زه بل رب لره بل معبود لره آغا لا فاتر السماوات والارض چه آغا ناشنا پیدا کون که دا اسمانو نو دزم کدین و هو یطعم ولا یطعم و هو معنی تا گورا یو معنی و هو یطعم ولا یطعم و دیکی یو قرآت خوده یطعم ولا یطعم نو معنی بداشی دا لا ډوډۍ ورکي هر چاته هر چاله رزق ورکي ولا یطعم دل ډوډۍ نشي ورکواله دل هیڅوک رزق نشي ورکواله الله د تمام مخلوق د رزق ذمہوار دی کنه مخلوق کې دا سوچته چې الله له رزق ورکي نشته او الله رزق ته محتاج هم نه دی دویم غیر مشهور قرائت په دواړو کې دا د اسم فاعل صیغه کا هو هو یطعم نو دویم ټکی ولا یطعم داسې و هو یطعم ولا یطعم دواړو کې یو شان کا خدا فاعلان جدا دي یو کې ضمیر د فاعل راجې دی الله تا دویم کې غیر الله تا دا لا ډوډۍ ورکي هر چاته او دا معبود باطل هیڅ لا ډوډۍ نشي ورکولې پیسې په دې کې الله هر چاله طعام ورکي رزق ورکي معبودان باطل هیڅ چاله رزق نشي ورکولې
او دای خلکو دماغ دومره کار نه کوي دای داغې نه لولې حاجتونه غواړي او هغه ملنګان چې پکې پراته دي هغه دې د خلکو نه سوال کوي دی ځي داغې مړی نه کوي که نه تا خیال نه دی کړی یاره دی ځي نو داغې دربار نه کوي نو هغه دربار کې چې کوم ملنګان دي نو هغه بیا دی توی د الله د بابا په نوم موږ له لږ راکړي نو هلکه نو هغوی ولې بابا نه نه غواړي هغې تا نه غواړي خدای دې پوه کړه تېر بابا نه غواړي تا نه غواړي ملنګ هم ښه دی هغې دې مړی نه نه غواړي او تېته غواړي نو دا الله هر چا له رزق ورکوي او ته چې دی نو ستا دا معبود باطلې هیچ چاله نه شي ورکولی بله معنا دا وهو یطعمو او ورپسې دویم ټکی ولا یطعمو معلومه صیغه یې کا دا الله ډوډۍ ورکوي هر چا ته ولا یطعمو پخپل ډوډۍ نه خوري الله اکبر هر چا له طعام ورکوي اسکاک ورکوي خو پخپل خوراک او اسکاک نه کوي الہ هغه ته وایي چې د خوراک او د اسکاک نه پاکي چې خوري خوراک کوي اسکاک کوي نو هغه الہ نشي کېدی هغه ځان له محتاج دی چې وږی شي نو بیا د کار نه او چې ډېر موړ شي بیا هم د کار نه وي که نه چې ته یو ځای کې پروت یې او چې خېټه خرابه شي بیا ورپسې نور هم د کار نه وي نو هغه الہ کېدی شي قل انی امرت ان اکون اول من اسلم الله اکبر دا دویم سوال او داغی جواب دویم سوال داره یه رجینو دا دومره ضروری خبره خو نده که نه چه تا پی دومره زور لگه ولی ده ولی نده یارا امر را تا شوه ده امر خواجیبی که نه پرزی که نه وایا اینی امرتو یقینن ما تا حکم کلی شوه ده ان اکون اول من اسلاما دا چه شما اول آغا سوک چه غاره که خودی اللہ تا ولا تکونن من المشرکین او ما ته حکم شوه دی چې مشد مشرکانو نا قل انی اخاف وینا سویت ربی عذاب یوم عظیم دا دریم سوال او داغی جواب یره کته دا خبره پری دین سب وشی مړه خیر دې جوړ توړ بو کو کنه جواب دا الله دا عذاب نه یریګم یارا قل و انی اخاف یقینا ز یریګم ان اسویت ربی کما نا پرمانی او کړه د رب زما عذاب یوم عظیم دا عذاب درځل وینا من یصرف عنه یومئذ فقد رحمه سوک چواڑ اولے شو دا عذاب دا آغنا پا دا غیرز پا تحقیص الرحمو که پا دبانی اللہ پاک او دادے کامیابی اخکاران و ایم سسک اللہ سلورم دلیل پا نپی دا شرک فی تصرف و ایم سسک اللہ که ورسی تا تا اللہ بی زر معمولی غن تک تکلیپا فلا کاشف له الا هو پس نشتا سوک لری که ان کے دے تکلیف مگر دقا یو اللہ دے و ایم سسکا بی خیر که اور سیتا تا اللہ پاک سا خیر لرام فهو علا کل شیئن قدیر پس دا اللہ پارشیوانی قدرت والا دے اغا سوک واپس کولی نشیبیام و هو القاهر فوق عباده بل دلیل دا اللہ زور اور دے دا پاس دا بندگان اخپلونان وهو الحكيم الخبير دا الله حکمت والا و خبردار دے قل ای شیء اکبر شهادتا قل الله شهید بینی و بینکم قل ای شیء اکبر شهادہ دلیل وحی پا اثبات توحید سرد صداقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم هو ای زمان نبی ای شیء اکبر شهادتا کمی او شیء ډیر لوی دے پے دے بار د شهادت سران لوی شهادت د چا دی قل الله نو دی باغلی شي نو ته وایه الله ډیر لوی گواه دی دغه الله شهیدن په سلام کون کې دی یا گواہی کون کې دی بینی و بینکم زما او تاسو مینس کې و اوحی الی هذا القران وحی کله شوه د ما ته د قران لیون زیرکم به و من بلغ دې د پاره چې و یرو متا سو په دی باندې او آغا سو کو یرو ما چه ورسی دا آغا تا قرآن بلغه که زمین راجی دا قرآن تا تاسو پا دا قرآن و یرو ما او آغا سو چه آغا تا دا قرآن ورسی سو مطلب یعنی یو مانه دا چه دا موجوده خلق پا دی و یرو او دویم آغا خلق پی هم و یرو ما چې زب بیا موجود نه ما خو چې دا قران هغه ته ورسیږي نو هغه هم په دی ویریږي دیو جن یو روایت کې راځي
من بلغته آية من کتاب الله فقد بلغه امر الله اخذ به او ترکه. چاله چې د الله د کتاب یو آیت ورسه د ته د الله حکم ورسه اوس وخت د د کامل پکې یو کني کې کپری دی کامل یو که ثواب به کني عذاب به ورکی. او امام مقاتل وای من بلغه القرآن من الجن والانس فهو نذير الله. چاته چې د قرآن आवाज ورسه که انسان دی او که پیری دی نو دا د پار نذیر دی. الله چې قیامت کې تپوس کوي علم یاتیکم نذیر فرشته به تپوس کوي تاسو له څوک یېرون کې نو راغلی نو کدی وی چې یا الله پیغمبر خو زمونه ډیر مخکې تیر شوی دی موږ له خو پیغمبر نه دی راغلی نو دقه نذیر دی خان چې چاته څو رسېده چاته چې دی نو پیغمبر یا قرآن ورسېده نو دا د هغه دپاره څه دی نذیر دی. قرطبی لیکلی دی اما قرزی صاحب من بلغه القرآن فكأنما قد رأى محمدا وسمع منه. چاته چې قرآن ورسید د دې داسې مثال دی لکه چې دد محمد صلی الله علیه وسلم ولید او داغه نه پخپله واورید. څه مطلب؟ یعنی شک نه کی چې ګنډی کې یو ټکی به کمی یا بس وای ما غ قرآن دی چې کوم په محمد رسول الله راغلی دی صلی الله علیه وسلم. صحیح شو الله دې تقه شان عقیده زمونږ جوړه کړي مو خو قرآن اوس یو سوای شی وګرځو. او دویمه معنا لئنذرکم به ومن بلغ دې د پاره چې ویروم تاسو به په دې قرآن عظیم باندې ومن بلغ اے ومن بلغ الحلم او هغه څوک په ویروم چې څوک بلوغ ته رسیدلی دی چې څوک بالغان دي عقل مند دي نو هغه ټول د دې مخاطبین دي که هغه سړی دی که هغه زنانه ده که هغه غریب دی که هغه مالداره دی نو ټولو دا ذمه واري ده چې قرآن به زده کوي په قرآن به ځان پوهیږي. اوس موږ ماشومانو ته صرف پرېښوده صرف طالبانو ته هم پرېښوده او نور ته بېغمه ناست دي. لئنذرکم به ومن بلغ ائنکم لتشهدون ان مع الله آلهة اخرى ایا تاسو خامخا دا گواہی کوي یقینا الله سره خدایان دي نورا نو کدا گواہی دی کوي پلتو تو ویلا اشهد زدا گواہی نکوم قل انما هو اله واحد و یقینا الله دی اله یکیو و اننی بریء مما تشركون او یقینا زجدا ما داغنا چې تاسو کم شرک کوي الله سره. الذين آتيناهم الكتاب دليل نقلي په صداقت کتاب او تسلي نبي عليه السلام تا. الذين آتيناهم الكتاب هغه کسان چې ورکړې د موږ یې ته کتاب لرا مراد نه نیکان خلق د اهلي کتاب. يعرفونه كما يعرفون ابناءهم پیجنی هغه حقانیت د کتاب لرا لکه څنګه چې پیجنی خپل زامن یا پیجنی دی نبی لره لکه څنګه چې زامن پیجنی. زوی کی شک نه کوي چې دا زمانه دی کنه نبی په حقانیت کې هم نه کوي خو بیا هم د زد نه بعض خلک انکار کوي. الذين خسروا انفسهم فهم لا يؤمنون هغه کسان چې تاوان کې غورځولي دي خپل ځانونه پس هغې ایمان نه لري. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته زجر څوک دی ډېر لوی ظالم د هغې چانه چې د ځانې جوړ کړي دي په الله باندې دروغو لره یا یې نسبت د دروغو کړی دی آیاتونو د الله ته. انه لا يفلح الظالمون شان دا دی نشي کامیابېدی ظالمان. ويوم نحشرهم جميعا تخويف په کومه ورځ باندې چې راجا به وکړو موږ دی لرا جميعا ټولو لرا بیا به ووایو موږ هغې کسانو ته چې شرک یې کړو اینا شرکاؤکم الذین کوم ځای کې دي شریکان ستاسو هغه کسان کنتم تزعمون چې ستاسو ورباندې ګمانو چې دا د الله شریکان دي. ثم لم تكن فتنتهم بیا بنی بانه د دی الا ان قالوا مگر دا چې دی به وایي والله ربنا ما کنا مشرکین قسم په الله چې زموږ رب دی نو موږ مشرکان. انکار به وکړي خو انکار باندې خلاص به نه شي.
انظر وګور کیفه کذبو علان قسم سرنګ دروغ جوړ کړو په خپل ځانونو باندې وزل رب شان هم د دین ما کانو یفترون هغه باطل دلایل چې ودی چې د ځانې جوړول خوبونه موبونه بیا هلته کار نه کوي کسی میسی بیا هلته کار نه کوي جالی خبرې بیا هلته کار نه کوي اب بیا تیرو کشي ومنهم من یستمع الیک زجر بعض د دین هغه دي چې غوږ دي تا ته او ایمان د باندې نه راوړي خالی خبر هسې واوري وجعلنا علی قلوبهم اکنة ګرځولی دی موږ په زړونو دی باندې پردې ان یفقهوه د دې وجې نه چې پویه نه شي په قرآن باندې الله نه غواړي چې دی پویه کی بدبخت دی ګنه او په غوږونو دی کې دی درنواله وای یرو کل آیت لا یؤمنو بها کوینې دی هر یو معجزه نو ایمان نه لري په هغې باندې حتی اذا جاءو قطر دی چې کله راشي تا ته یجادلونک نو جګړې کوي تا سره بحث سره کوي جګړې کوي یقول الذین کفروا وای هغه کسان چې کافران دي ان هذا الا اساطیر الاولین نه دي دا مگر قصې د پخوانو دی قرآن ته د پخوانو قصې وایي وایي دا د قصو یو کتاب دی نعوذ بالله وهم ینهون عنه وینأون عنه الله یو معنا وهم ینهون عنه دا عنه زمیر راجع که قرآن تا دوارو که زمیر قرآن تا راجع که خواه عنه عنه گی و هم ینهون عنه و ینعون عنه دی خلق منی که دا قرآن نام او پخپل هم لری کیگی دا قرآن نام یو مانا دادا نور خلق و تموی چی قرآن لمر آزائی او خپلم قرآن عظیم تا نکینی نور و تموی مرد سر درسنو تمکینی دا پنج پیریان دی او عوام په دې نه پیږي او چې پنج پیریان به چې د غټ کافرانی کنه ځکه او خپل هم چې دی نو دی ته ناراضي و هم ینهون عنه و ینأون عنه دی منې کوي نور لره د قرآن نه او په خپل هم د قرآن نه رستو کیږي سورت حامیمه سجده کې وایي وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیه لعلکم تغلبون کافرو به ویل چې دا قرآن ما اورئ کله چې دا نبی قرآن بیانای نو دې ته غوږ مګ دی اوس هم وایي چې د دې سره ترجمې م کوئ ولغو فیه شور کوئ د دې د بیان په ټیم کې لعلکم تغلبون دې د پاره چې تاسو زورور شئ شور جوړ کئ او که نور شور نشئ کولی نو بس نعتونه ماتونه ولګوئ نور څه وکئ خو چې څوک یې وانه وري دویمه معنا وهم ینهون عنه وینأون عنه وهم ینهون عنه عنه کی ضمیر راجع کا نبی تا وینأون کیم ضمیر دا عنه کی ضمیر نبی تا نو سمعنا وهم ینهون عنه دیمن کی خلق لرا د تابیداری د نبی نام نا دیمن کی خلق لرا او د تابیداری د نبی نام وینأون عنه او پخپل باندې لری کیږي د تابیداری د نبی نام نور ته موی چې دا نبی ممنای او خپلم ته رستو کیږي نه منی باقاعده ډلې به جوړې کړې وي یو بل ته به ویل چې زمونږ په کلي کې یو سړی پیدا شوی دی بی دینه دی د پلار د نیکه خلاف کوي ګورې چې دوکه دی نه کی مشهور واقعه ده کنه تو فیل ابن عمرو الدوسی چې دی دا را روانو عمرې ته یا حج تا عرب خبر شو او دی لاری تقسیم کرده وی چه سوک حج یا عمره لرازی کنه نو گوره دانا پوی خلق دی چه دا محمد دینا دوکن هکی صلی اللہ علیہ وسلم او دی دا ایمان تروان رده نو دی بخل کو تویل رو ری حج لرالی او حج لراغلی من وی حج او که خو گوره دل تیو سڑه دی او دی ری گڑی وڈی وی دا پلار نیکر دینی بدل کرده دی سنه چه دی ری بلی مذب تواری خد نزان ساتا نو دا تو فیل چکل راتا دیوی نمال دا عرب و کسان مخیط شو سرداران مشران ار سڑی لبی دا غیاران دوستان قتل او ما توی چی تو پیلا دی روخیار سڑی دا خودی کور لر آغلی حج لا زمنگ روری حجو که عبادتو که خوگوری خیال کوام دی مکه کی یو سڑی دی محمد ابن عبدالله او دی چی دی دا پلار نکتی نی پریخو دیده گڑی وڈی وائی سڑے ڈیر ساحر دے جادوگر دے خبر پا خلقو بانی اثر کئی
نو مهرباني وکړه ګوره د هغه د خبرو نه به ځان ساتې هغه خواله به نه ورځي او د هغه خبرې به نه اوري نو دا خو په دین ډېر په خپل دین ډېر مینو دا خلک که نه دی خو دا صحیح دی نو دو فعل وایي ما وایي هسې نه چې خراب مې نه کې عقیده راله ضایع نه کې نو وایي ما مالوچ راواغستل او په خپلو غوږونو کې مې ورکړل دواړه غوږونه مې ځان له بند کړل چې خپل عبادت به کومه د رب او د بل چا آواز به نه اورم پرېږده چې عبادت کوم او د بل چا آواز وانه اورم چېرته د دې پیغمبر هغه آواز راباندې ونه لګي او چېرته زما پړه کې اثر ونه شي او د خپل پلار نیکه دین نه مې وانړی وایي دومره احتیاط مې شروع کړه چې غوږونه مې دواړه بند کړل چې د بل چا آواز وانه اورم په دې کې لګیا یم طواف کوم غوږونه مې بند دي دا پیغمبر علیه السلام یو سیټ ته ولاړ دی مونځ کوي ده ته م ګورم خو غوږونه نه کولاوم وایي په دې اړه کې مې سوچ وکړه چې اے تو پهله ته خو ماشوم نه یې ته خو دومره سم کمقل او لیونی هم نه یې دومره بې وقوف هم نه یې تا خو ګوره هر قسمه خبرې اورېدلې دي د شاعرانو مورېدلې دي د کاهنانو مورېدلې دي تا چې دی نو د لیونو مورېدلې دي وایه وره دا خبره چې څه ده که صحیح وه نو خو به یې منې که نه یې نو په تا خو یې په زور نشي منلی نه به یې منې که نه سرې ځان له غوږونه بند کړي نو وایي ما د غوږونو نه هغه مالوچ لرې کړل غوږونه مې کلاو او په دې انتظار ومه چې دې سړي سره به ملاوېږم وایي کله چې نبی علیه السلام عبادت وکړو کور ته روان شو نو زه ورپسې روان شو لاړم وایي ما ورته ملاو شوم نو ما ورته ویل چې یاره ستا ملاقات ته راغلی یم ما ته دا خلک داسې وایي چې د دې دماغ خراب دی او دی ګډې وډې وایي د پلار نیکه دینې پرېښی دی او ساحر دی او دا دی نو ما ستا د وجې نه غوږونه بند کړي وو اوس ما سوچ وکړه چې وایي خو ورځ چې دی څه وایي ته ووایه چې ته څه وایي تا هغه خپل کلام ما ته پیش کړه نو طفیل وایي فاعرض علی الاسلام وطلع علی القرآن د الله نبی اول مال د اسلام دعوت راکړه چې اسلام کې دادی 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 زه د دې دعوت خلکو ته ورکوم او ما باندې چې کومه وحی راځي قرآن هغه دا دی د قرآن تلاوت یې شروع کړه یره طفیل وایي چې ما څنګه د قرآن دا تلاوت واورید او ما د اسلام دا محاسن واورېدل نو ما ته چې کوم دین یاد کړه قسم دی که داسې دین ما چرته اورېدلی او ما ته چې کوم تلاوت وکړو نو قسم دی که داسې قرآن چرته داسې تلاوت ما اورېدلی وو نو وایي بس به ما خو ډایرک اثر و شما ورته ویل چې لاس را وبوت که چې زه په تا ایمان راوړم نو په یو ځل اورېدو باندې هغه ته الله ایمان نسي قرآن داسې د انقلاب دی مشهوره واقعات هغه کس راغی او خلکو ورته ویل چې دلته یو کس دی لیونی دی محمد ابن عبدالله دماغ یې خراب شوی دی د هغه ډکې په ترس راغی چې لیونی دی نو زه خو لیونو باندې دمونه اچوم زه به دم کمه کنه ګوره خلکو همیشه د پاره حق پرست خلک په قسمه قسمه خبرو بدنام کړي وایي ما چې لیونی دی زه به په دم واچوم دی په خپل ډکې راغی چې د الله نبی دم کړي تپوس یې کوو چې هغه محمد ابن عبدالله د عرب هغه لیونی به چېرته چې هغه دماغ یې خراب شوی دی نو څوک ورته وایي پلاني ځای کې دی څوک یې پلاني ځای کې دی اخر دا و چې د نبی علیه السلام خوا ته ورسېد چې ورسېد نو نبی علیه السلام ته وایي چې زه خبر شوی یم چې ستا دماغ خراب شوی دی او ته ګډې وډې وایې نو زه به د باندې دم واچومه زه د دې پیریانو د دې بادو مادو دمونه اچومه د لیونو الله به دې جوړ کړي نبی علیه السلام پوه شو چې دې ته چا دروغ ویلي دي نبی علیه السلام وایي ته زما هغه خبره واوره چې د کومې خبرې د وجې نه ما ته خلک لیونی وایي نو بیا به را باندې دم واچي هغه وایي زه ته ما ته ووایه نبی علیه السلام شروع شو ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه خطبه شروع کړه صرف خطبه او چې کله خطبه خلاص کړه په دې سړي دومره اثر وشو چې دې د الله نبی ته وایي اعد یره یو پیره را ته بیا ووایه نبی علیه الصلوۃ والسلام بیا د سره خطبه شروع کړه او چې کله وته دوباره شروع کړه دی وته وایي زما د خدای قسم چې ما د لیونو خبرې اورېدلې خو ګډې وډې وایي ما د ساحرانو خبرې مې اورېدلې دي ما د شاعرانو د عربو د فصحاو د بلغاو خبرې مې اورېدلې دي ولقد بلغنا قاموس البحر منګ خو چې دی لغت کې د لغت هغه سمندر ته رسېدلې یو ډېر فصیح او بلیغ کلامونه مې اورېدلې دي قسم په خدای دې که داسې کلام مې اورېدلې لاس راوګوت که چې زه در باندې ایمان راوړم
اگر اغلی دے دا اللہ پا نبی دمہ چھے اگر دا اللہ دا نبی امتی شو اگر پی ایمان راوڑا قرآن نا خلق منے کئی دا نبی دا تابداری نا منے کئی خوچ سمرتان خلق اڑی دمر با اللہ خلق پیدا کئی دمر با اللہ مرگیری پیدا کئی دمر با اللہ سامعین پیدا کئی دمر با اللہ محبین پیدا کئی وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ دای خلق منې کوي د نبی د تابعدارینا او خپل هم اوړي د نبی د تابعدارینا نور تم ایمان په مراوړي خپل هم نه مني درې معنا وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ دای منې کوي خلق لرا د تکلیف د نبی نام او خپل من کیږي د تابعداري د نبی نه رستو کیږي لری کیږي د نبی د تابعداري نه لکه علما وی مراد ته ابو طالب د نبی علی سلام تر چې دا غیرت د وجه نه او د ترولۍ د وجه نه چې زما وراره دی نو تمام عرب ته یوازې مقابله ته ولاړ دی وای که غلط وای او که صحیح وای کنه خو بس چې دې سوي نو څوک به ته په کاغستر غوونه ګوري خپل پی ایمان نو راوړي تر دې پوری چې پیرا نن دی ابو طالب پس خلق راغل د عرب او توی ته زمنګ مشری او دا وراره دی ګاډي وړي وای نو موږ دی راغلی چې ګور ار وخت کې په جنگ یو نو ته دا وراره منی کو غلې کا وای سو کما وی خیر دې سره ګور دې زمون خدایانو پس نه وای موږ به ته پس نه وای ته به ختم شي د نبی علی سلام راوغوخت او چې دې سب واړي نو موږ لاغه ورکو سچ غواړي لالچ نبی علیہ السلام راوغو نبی علیہ السلام تو یې وراره د دې خلکو داستا قوم دې دا رشتہ دار دي زمون خپلوان دي غمونه دي اوسره زمون شریک دي خادی ده کلی ولی ده نو وراره خیر ده د دې قوم هم لګ لحاظ وساته یو طرف ته خبره مکوا لګ دې سره گزاره وکا وای سو وکما نو قوم ته خبره وکړه وای دې دا خبره لګوا وره هغې وی که ته کوم ځای کې واده کې څومره مال غواړې څومره دولت غواړې هغه بدله موږ را غونډ کړو خو دا خبرې مه کوه نبی علیه السلام ورته وایي ستاسو خبره خلاصه شوې او نبی علیه السلام ورته وایي قسم په خدای که دا نور راواخلې زما په دې لاس کې کیږي او دا سپوږمۍ راواخلې زما په دې لاس کې کیږي دومره مقام مال راکړې او ما ته وایي چې دا مسله مه کوم پرېښودو ته نه یم تیار تر دې چې دا به زه بیانوم دا به الله د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسوي او یا به زه د دې په بیانولو کې چې دی نو هلاک شم او تره ته وایي چې تره ما خو ویل ته به زما دفاع کې او که نه یې کې ته ورسره شو یم ستا خوښه ده خو زه دا مسله نه پرېږدم خفه شو روان شو تره ول آواز ورکړه چې ستا څنګه خوښه یې هغه شانه وایه او بالکل تا باندې بس نه یې د الله نبی ته وایي چې والله لن یصلوا الیک بجمعهم والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفينا فاصدع بامرك ما عليك غزوزة وابشر بذاك وقر منه عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي ولقد صدقت وكنت سم امينا وعرست دينا لا محاله انه من خير اديان البريه دينا لولا الملامة أو حزار مصبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا والله لن يصلوا إليك بجمعهم قسم بالله كدا طول تاترا ورسي چیز جو اندیم حتى وسد في التراب دفينا تردی چیز خورو که دا پنشما او مال دا خورو بالغ جول شی فاصدع بأمرك ما عليك عزوازة سپا مسله بیانوا اس تکلیف بتاتا نئی سترگی پی یخی کاز او پدی بانی زلو خوشحالا کا او نبی علیہ السلام دعوت ورکڑو کنا وی ورار منما و دعوتنی و زعمتو انکا ناسوحی تا مال دعوت را کڑے دین او زما دا گمان دے چت زما خیر خوائی خ خبر را تکے ولی ولقد صدقت و کنت قسم امینا تا رشتیا ویلی دی او ته ډېر امانتدار وې تا دروغ چرته نه دی ویلي وعرست دین الله محاله انه من خیر ادیان البریه دینا او تا ما ته داسې دین پیش که کنه چې دا په تمامو دینونو کې بهترین دین دی خو وراره منلی ولې نشما وی لولا الملامت او حزار مصبت لوجدتنی سمحا بذاک مبینا
وایز بیا به خلق ملامت کوي او دا پیغلی خزی به ګدرونو کې بیا ما پسې کنځلې کوي چې ګوره د پلار نکاح دینی پرې خوده نو زه نشم پرې خوده که دا شرم نه وي نو ما به چې دې نو منلې وي او چې کله مړ کېدنو نبی علیه السلام لاړ خواله خوا ته ورسره ابو لهب او ابو جهل او دارنګې دا نور کافران هم ناست دي خطبه او شیبه دي هم ناست دي نبی علیه السلام ورته وایي یا عمې قل لا اله الا الله احاج جو بها لك عند الله اے تر ټول عمر دې زما خدمتونه کړي دي یو ځل زما په دې غوږ کې لا اله الا الله ووایا نو قیامت کې به زه ستا دپاره د الله په دربار کې الله په دربار کې تا دپاره بحث کومه خبره کومه چې الله سفارش به کومه چې ته کلمه ویلې ده نو تره کلمه ووایا اخر کې ورته د خپل خپلوان وایي چې ګورې خبردار اوسه پورې دې نه دی منلی چې اخر کې د پلار نیکه دین پرې نه دی نو دې د زنکدن په وخت کې نبی علیه السلام ته وایي چې زه نشم منلی بیا به خلک خبرې کوي چې د اور نه ویرېده او د یرې نه چې دی د پلار نیکه دین پرېښوده و بس وزمه اور کې خو د پلار نیکه دین نه پرېږدمه خا فختار النار علی العار اور چې دی نو په شرم باندې غوره کوي نو دا وهم ینهون عنه وینعون عنه دومره غیرت پکې و چې د الله نبی ته وي مسله نشم منلې ځکه چې پلار نیکه به نه ده منلی خو ګورې تا نشم پرېښودی ته مې وراره یې چې څه تکلیف وي په شعاب ابي طالب چې ورته وایي هغه د الله نبی سره چې کوم بایکاټ شو په یې کې هم د نبی علیه السلام سره کلک ملګری چرته د الله نبی نه پرېښې وهم ینهون عنه وینعون عن دی منی کیږي د نبی د تکلیف نه خلق نه پریدي خلق منی کوي د تکلیف د نبی نه خپل لري کیږي د هغه د تابعدارۍ نه نه هلاکی خپل ځانونه مګ او دی نه پوهیږي ولو تر اذ وقفوا علی النار تخویف تو خروی کو ګورې تاغه حالت لره کله چې ودرولې شدې پور فقالوا یا لیتنا نرد ولا نكذب بآیات ربنا وای بدای های ارمان دے منگلارا چی بیا واپس شوی دنیا تا او تکذیبم نوے کڑے پایا تنو در اب زمنگا بیا با ارمان کئی خو وقت بتلی و نکون من المؤمنین او های چی شوی منگد مؤمنانو نام بل بدا لهم ما کانو یخفون من قبل بل بدا لهم بلکی خکار بشی دیتا ما کانو یخفون من قبل یو مانا خکار بشی دیتا ما اغا عذابونا کانو یخفون من قبل چی او دی چی اغای پت گن الپخوان دی نا پتو کنا ال تبو تا اغا عذابونا خکارش یا بل بدا لهم ما کانو یخفون من قبل بلکی خکار بشی دی تا ما کانو یخفونا اغا چی او دی چی کم شرک پتو من قبل پخوان سمانا دی ویلی والله ربنا ما کننا مشرکین قسم پا اللہ چی زمان رب دے منگ شرک نہ دے کڑے سیدہ دا شرک نے انکار کو نو تالتا با پیدان دا مونا گوائیوں کی چی ولیم نہ دے کڑے پلانی دے کے دے قبر تا سجدہ کڑے وا پلانی دے کے دے را مدد شویلی دی مڑی تا دا عرص با تخکار شی یا دویم دا دی اغا غلطی عقیدی و عمال چی دا خلقو نے پٹ ساتلی و اغا با تخکار شی بلکہ اخکار بشی دے تا اغا مراد منافقان اغا منافقت چی دنیا کے پٹ ساتلی ہو یا مانا آغا تکذیب دا نبی او دا قرآن چی دنیا کی پٹ کوو یا سزا دا آغی کارونو چی دی پٹ ساتلیو ولو ردو لعادو لیمانو ہو آن دا جواب دا سوال لیرا اس کدی دنیا تا واپس را شی کنا کی دیشی چی دی تو باو باسی بیا خورات لی نشی نو دا دم را بدبخت دی که بیای دنیا تا را وستی شی کنا بیا بم دا یا غشانا کو پر گئی که واپس بلیشی دی نو خامخا واپس کی گی باغی تا یعنی که واپس شی دنیا تا نو خام خادے با واپس شی اغیتا چی منی شیو دی دا غینا و انہم لکازبون او یقینن دی خام خاو دروغ جنا دروغ جن دی و قالو انہی ایلا حیاتون الدنیا زجر بینکار دا آخرت و ای دی ندی دا مگر جن زمان دا دنیا دے و ما نحنو بی مبعوسین او نیو منگ دوباره پورتا کی دن کی بس دقی یو جن دے بیا بیا پا کی جن دو ننشتا الله وی کو گوره تاغی حالت لره ایزو قفو علی ربهم کله چې ودرول شي دی علی ربهم د خپل رب په خوا کې ان عند ربهم یا په حکم در رب د دی
قال الله بوتوي اليس هذا بالحق اي نره دا قیامت رشتیا وای بدی بشک و ربنا قسم دی زمن پر اب زمنگا او بو الله اوسکه عذاب په سبب دا چتا سو چ کفرم کو قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله پتا کی سر توانیان دی کسان چ نسبت دروغ کلو ملاقات الله تا حتا اذا جات هم سات بغتتن تردی چکل راشد تا قیامت ناساپا قالوا نعي بدي يا حسرتنا هي افسوس دے زمونگا علامہ فرتنا فيها پاگے چمنکم کو تا اکڑے دا پدی قیامت پا بارکی وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم دی بارئی بخبل بوجن لر پخبل شاگانو باندے على ساء ما يزرون خبردار ډېر بد دی هغه چې دی کوم بوجونه پورته کوي وما الحیات الدنیا الا لعب و لهو تزهید په دنیا نه دی ژوند دنیا مگر لوبی او عبث دی په دنیا منازېږه او دنیا د وجې نه آخرت ځان له ضایع نه کې ګورې نه دی ژوند دنیا مگر لوبی او عبث دی علماو لیکلی دی د دنیا دا مثال څه دی الا انما الدنیا كأحلام نائم ولا وما خير عيش لا يكون بدائم تأمل إذا ما نلت بالأمس لذة فأفنيتها هل أنت إلا كحالم خبردار يقينا دنيا چدا دا لکه د خوب د یو سړی خوب لیدل دی دنیا سره لکه خوب لیدل او هغه ژوند کې خیر نه چې کم همیشه نه سوچو کا کنه پرون چې تا کم نعمتونه حاصل کړی دي نه تنن مگر خوب لیدونکې پرون چې دیتا ما خام باندې سونه خوراک کړی اسکا کړی اوس بیا وګي و چې نور نه ملاویږي نو هغه پرونی لاړ تیر شو پرون دې څومره مزې کړی نو نن تا غا یو خوب لیدل ښکاریږي په دې باندې چې دنه اخرت خراب نه کی خان نه دې ژوند دنیا مگر لوبه وابس دي یو شاعر وی فعمل علی محل فانک میت وقدح لنفسک ایها الانسان فکانما قد کان لم اذا مضى وکانما هو کائن قد کان و ځان له عملو کا ګوره مرګ را روان دی او محنت او کوشش وکړه آخرت د پاره وای کم شی چې اوشتا چې تیر شي نو داس دی لکه چې نه یې او کم شه چې را روان دی کنه یو ورځ به را ورسی نو مرګ را روان دی یو ورځ به را ورسی تا به هیڅ تیاری نه کړو مرګ بدل راشي قیامت را روان دی را وبرسی ایله کوشش او تیاری وکړه او دا ژوند نه روان دی الله سلیمان ابن عبدالملک یو بادشاہ تیر شوی دی یو ځل چې دی کنه شیشه را واغست او د مخ ته پکې کتل چې مخ ته کتل نو ځان سره وای چې انا الملک الشعب زه چې دی نو ډیر څه چل شوی دی زه نه وایم کار پاس خیر ده زنانو آقا بسی که خیر بیه بروست سم کودا سلیمان ابن عبدالملک آقا چه دینو شیشه که او قتل وی انا الملک و شاب زخو سم زوانی ما سم خواندوری ما پتکی والیو او خزان برابر کرو نویو وین زیو آقی و تشیروی وی انتا نعم المتاع لو کنت تبقی انت نعم المتاع لو كنت تبقي غير ان لا بقاء للانسان ليس فيما بدا لنا منك عيب كان في الناس غير انك فاني اي بادشاہ ډیر خسړی خسته ځواني کل ځواني دی دا خوان بیا غو چې تا می شوین والا خو انسان په دنیا کې همیشه پاتې کېدای نشي وی تاکی نور ایس عیب نشتا خلقو که دیر عیبونه دی آغا تاکی نشته خو یو عیب دا پکی ده نو دی علاج نکی گی آغا داده چه غیر انک فانی تپناکی دن که سمر بادشاہان پناشو سمر خانان تپ پناشو سمر زوانان پناشو سمر طاقتور خلق پناشو ماو تابم پناشو
اخرت ته توجه وکا. ومل حیات الدنیا الا لعب ولهو نه دی ژوند د دنیا مگر لوبې او عبستی. ولدار الاخره خامخا کور د اخرت خیر غوره دی. للذین یتقون د کسانو لپاره چې ځان بچ کوي د شرک نه. افلا تعقلون یا دومره د عقل نه کار نه لی تسلی. قد نعلم انه لیحزنک الذی یقولون په تحقیق سر پوهیږو منګه چې یقینا خامخا غم جنئی تالا غا خبر چه دئیه وائی نمه پریشانه کیگا. فا انهم لا یکذبون که قنن دئی نسبت دروغ نکی تا تا لیکن ظالمان پایتنو دا اللہ انکار کئی دئی تا تا وی تا دروغ وی و دروغ وی نو تا تا دروغ جن نوی خدا تا چه سوی دئی تا دروغ وی تا تا خوبی سوادق وی امین وی خوچ دا اس کم مسئلہ کئی دئی سینه لگی دا دا اللہ دا کتاب منکر بی. ولقد كذبت رسل من قبلك فتحقيق سر نسبت در اوکړی شو ډېرو پیغمبرانو ته ستا نه پخوا. فصبروا على ما كذبوا پس هغې صبر کړو په هغې چې هغې ته کوم نسبت د دروغ کړی شوی و. واوزو حتا اتاهم نصرنا او هغې ته تکلیفونه رسېدلي و تر دې چې راغلی و هغې ته زموږ امداد. لا ولا مبدل لکلمات الله نشته بدلونکی د کلماتو د الله دپاره. ولقد جاءک من نبأ المرسلین په تحقیق سره راغلی تا ته د خبر د لېږلی شو پیغمبرانو نه. وإن كان كبر عليك کی چی گران لگی تاوان اعراض هم د اعراض چه دیستا خبر نمانی. فإن استطعت کستا وس رسیگی ان تب تغی نفقا فی الارض دا چه ولت سرنگ زمکا کیا و سلمن فی السما یا پوڑی کی دی اسمان تا. فتاتی اهم پس راتلو کی دیتا بی آیتن پا موجزه بانده بیام دی ایمان نرادی. ولو شاء الله که خوخوی دا اللہ لجعلهم على الهدى خام خارج لجمعهم على الهدى خام خارج مکڑی بیو دیل رب ہدایت بانی. فلا تکونن من الجاہلین پس مکی گد جاہلانونا. انما يستجیب الذین يسمعونا تسلی یقینا قبل یغ کسان چیغی اوری. والموتا یبعثهم اللہ مڑی را پرتب کی دیل را اللہ سمانا. نبی ستا خبر حق دا بیان حق دے خدا غا خبر خلق بان اثر کی چی سوک حق قبلی او دا تا چی چاہتا لگی ای دا دی زلو نمڑی بی نو چی زلو مڑی نو مڑی تا تقریر کوانا پی سپی گی. سم ایلیه یرجعون بیا دے اللہ تا بدی واپس خریشی. وقالو لولا نزل علیه آیت من ربی سوال او داغی جواب وائی دی ولی نشی نازل ولی دی نبی بانی موجزات رب درب ددنام. قل تورتوائے ان اللہ قادرون یقیناً اللہ پا قادر دے علا ایو نزل آیا پا دی چرا اولی گی موجزے لرا لیکن اکثر دا خلقونا نپوئی گی. لویا موجزہ قرآن دے کنا دا تنخ کاری چی دا اومانی ما خویل ترس پا لگن مور مخ کی بوزو او دا مرگری وی دا لڈ سپیکر سیٹ ندے نزا بس نیمہ گینٹا تا پرید دا دی با بگی دا سیٹ کی او مخ کی با انشاءاللہ بیا درس کو خان.